سلام ستړي مشه وخت مو بخیر لا شم شات څخه د لسو بجو دوه ساعته خبري ټولګي ته خراغ لاس نن پنځ شنبه د لړم یاخر 15 او د نومبر د میاشتې 14 نیټه د پپل کې پام وکړئ د مهمو خبرو سره ټکو ته دا انجون او خزو د تعلیم او کار حقونه غواړي د ملګر ملتونو ځانګړې همغږي کوونکې د افغانستان په تړه خپل راپور سبا امنیت شورا ته وړاندې کوي. راستنیدونکو کډوال سرپنا او روغتیایي مرستو ته اړتیا لري. ملګري ملتونه وایي پاکستان هغه افغانان هم په زور وباسي چې قانوني اسناد ولري. د افغانستان 78% وګړو میاشتنی عاید کم شوی دی. د خوړو نړیوال پروګرام وایي وچکالۍ د میلیونونو افغان بزګرانو لپاره یو ناورین رامنځته کړی. او د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په غزه کې د بشري وقفې غوښتنه کړې. خراغ لاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صاپیم. د ملګرو ملتونو ځانګړې همغږي کوونکې سبا د افغانستان په تړه خپل راپور امنیت شورا ته وړاندې کوي. افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړې همغږي کوونکې فریدون سنوریلی اوغلو سبا د جمعې په ورځ د افغانستان په اړه د خپلې ارزونې راپور ملګرو ملتونو امنیت شورا ته وړاندې کوي. سنوریلی اوغلو په خپله ارزونه کې له اسلامي امارت غوښتي چې د انجونو او ښځو د تعلیم او کار حقونه ورکړي. په دې ارزونه کې راغلي چې په هرو نړیوالو نظامونو او ادارو کې په رسمي توګه د افغانستان بیا ورګډېدل د افغان ښځو برخې اخیستنې او رهبریت ته اړتیا لري. ملګرو ملتونو دغه ترکی ډیپلوماټ ته په تیره میاشت کې دنده سپارلې وه چې د افغانستان په اړه خپل ارزونه وکړي او خپل راپور د نومبر تر 18 نیټې پورې چمتو کړي. ملګر ملتونه وایي پاکستان هغه افغانان هم په زور وباسي چې قانوني اسناد ولري. ملګر ملتونو د بشري حقونو دفتر مشر ویلي داسې شکایتونه یې ترلاسه کړي چې پاکستان هغه افغانان هم په زور له دغه هېواد وباسي چې د پناه اخیستونکو د نوملیکنې د ثبوت او د افغاني تابعیت کارتونه لري. ویل کرټریک ویلي چې دغه کارتونه د پاکستان د حکومت لخوا د ملګر ملتونو د کډوالو عالي کمیشنرۍ په ملاتړ افغان کډوالو ته ورکړ شوي او د دې ښکارندوینه کوي چې په رسمیت پیژندل شوي کډوال دي. ملګر ملتونه وایي دغه معلومات یې له هغو کډوالو ترلاسه کړي چې افغانستان ته راړول شوي او هغوی دغه راز ادعا کړې چې پاکستاني چارواکو ورسره بد چلند کړی دی. د بشر حقونو دفتر اعلامیه کې د افغان کډوالو له قبله ویل شوي چې پاکستاني پولیس د شپې ناوخته د هغوی په کورونو چاپې وهي او پیسې زر څاروي او نور مالونه یې ترې وړي دي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان د بشري حقونو کمیسون د بخښنې نړیوال سازمان ملګرو ملتونو او د بشري حقونو د څار سازمان له پاکستانه د افغان کډوالو ایستل غندلي او د پاکستان له سرپرست حکومت یې غوښتي چې پر دې پرېکړه له سره غور وکړي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي روزا او تنبایوا او د دې مرستیال تورخم کې له راستنو شوو کډوالو سره کتلي دي. یونما پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې روزا او تنبایوا او دانیال انډرس تېره ورځ تورخم ته تللي او هلته یې له راستنېدونکو افغانانو سره کتلي دي. یونما وایي راستنېدونکي کډوال د سرپناه او روغتیا په برخو کې بیړنیو مرستو ته ضرورت لري او ملګري ملتونه له خپلو همکارانو سره په ګډه خپلې ټولې هڅې کوي چې له افغانانو سره مرستې وکړي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې اوشا ویلي چې له پاکستانه په بې ساري ډول د کډوالو راستنېدل به پر افغانستان چې له پخوا راهیسې د سرپناه او ورځنیو خدمتونو په ګډون د سرچینو او امکاناتو له کمښت سره مخ دی فشارونه لا پسې زیات کړي. خو تازه راستنو شوو افغان کډوالو ته په سپین بولدک او تورخم کې لنډمهاله کمپونه جوړ شوي چې ټولې لومړنۍ اسانتیاوې ورته برابرې شوي دي. د کډوالو ستونزو ته د رسېدو کمیسون غړه وړوند کمیټو ګډه ناسته کړې ده. له ارګ څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې ریاست الوزرا ادارې مرستیال عبدالسلام حنفي په مشرۍ د کډوالو ستونزو ته د رسېدو عالي کمیسون غونډه یاد کمیسون د غړو او د ټاکل شوو کمیټو د مسؤلینو په شتون کې ترسره شوه. په دې ناسته کې لومړی د کډوالو ستونزو ته د رسېدو عالي کمیسون د ټاکل شوو 12 کمیټو کړنې فعالیتونه او لاسته راوړنې وارزول. په ناسته کې دغه راز د راستنو شوو کډوالو د لیږد او پر ځای کېدو د څرنګوالي لازمو اسانتیاو هغوی ته د ښوونې او روزنې زمینې او همدارنګه له بېلابېلو هېوادونو څخه راستنو شوو کډوالو ته د ښه خدماتو برابرولو په اړه خبرې شوې دي. په دې ناسته کې د یادو مواردو په تړاو د ارزونې تر څنګ لازم تصمیمونه هم نیول شوي دي.
پخوانی ولسمشر حامد کرزی په افغانستان کې روسي له سفیر سره په کتنه کې یو ځل بیا د نجونو پر زده کړو ټینګار کړی دی. حامد کرزی له دفتره په خبره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې پخوانی ولسمشر د روسي فدراسیون له سفیر دمیتر ژیرنوف سره په کتنه کې یو شمېر موضوعاتو په تړاو خبرې کړې دي. خبرپاڼه وایي په دې کتنه کې د افغانستان او سیمې پر روانو حالاتو خبرې شوې او په هیواد کې د دایمي سولې او ثبات د ټینګښت لپاره ملي تفاهم اړین ګڼل شوی دی. په ناسته کې دغه راز پخوانی ولسمشر د دې ترڅنګ چې افغانستان ته د روسي فدراسیون د تحصیلي بورسونو د ورکړې مننه کړې، د نجونو د ښوونځیو او پوهنتونونو بیرته پرانیستل د هیواد د روښانه راتلونکي او پرمختګ لپاره حیاتي وبلله. د خوړو نړیوال پروګرام وایي وچکالی د میلیونونو افغان بزګرانو لپاره یو ناورین رامنځته کړی دی. ډبلیو اف پی پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې په افغانستان کې وچکالی د هغو میلیونونو بزګرانو لپاره چې د عاید بله سرچینه نه لري یو ناورین رامنځته کړی دی. یا سازمان وایي د ناصر په نوم د بادغیس ولایت یو بزګر ویډیو هم خپره کړې چې نوموړی پکې په سیمه کې د وچکالۍ ناوړه اغیزو په تړاو خبرې کوي. خوړو نړیوال پروګرام ویلي چې بادغیس افغانستان یو له هغو ولایتونو دی چې تر ټولو زیات وچکالی ځپلی دی. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې پاملرنې نړیوالې موسسې د یوې سروې له مخې ویلي وو چې د افغانستان د 88% وګړو میاشتنی عاید کم شوی چې لامل یې هم په دې هیواد کې پرله پسې وچکالی ده. سیګار د سرپرست حکومت له لورې د نړیوالو بشري مرستو په ویش کې د مداخلې ادعا کړې ده. د ادارې په یوه تازه راپور کې ویلي چې حکومتي چارواکو د مرستو په ویش کې پر مداخلې سربیره یا د مرستو یوه اندازه په خپلو منځونو کې ویشلې ده، خو سرپرست حکومت وایي چې د بشري مرستو د ویش له بهیره یوازې څارنه کوي او د مداخلې په اړه یې د سیګار ادعا رد کړې ده. د افغانستان پر بیا رغونې د امریکا د څار ادارې یا سیګار په خپل تازه رپورټ کې چې د امریکا د استازو جرګې ته یې وړاندې کړې ادعا کړې چې د افغانستان سرپرست حکومت د امریکا زیات اندازه بشري مرستې د ځان په ګټه کارولي او هغو اړمنو افغانانو ته چې دا مرستې باید ورکړل شوی وی نه دي رسېدلي. د سیګار راپور له مخې په داسې حال کې چې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته هم امریکا له افغانانو سره تر ټولو ډېرې بشري مرستې کړې، خو پر دې سربېره هم افغانان له یو نه اټکل شوي بشري ناورین سره مخ دي. د بشری مرستو د څارنې د منځه وړلو هڅې کیږي. سازمانونه هم له ویرې په مرستو کې د مداخلو په اړه څه نه وایي. طالبانو څارونکي ویرولي چې د مداخلو په اړه چپه خوله پاتې شي. د سیګار په راپور کې ویل شوي چې د 2021 کال د اکتوبر له لومړۍ تر 2023 کال د سپتمبر د دیرشمې امریکا له افغانستان سره په بشري او پراختیایي برخو کې څه باندې 2.5 میلیارده ډالر مرسته کړې. په راپور کې اشاره شوې چې د ترسره شوو ارزونو موندنې ښیي چې د یادو مرستو له ډلې د 1.5 میلیارده ډالرو په اړه شک موجود دی. سیګار ادعا کړې چې له یو شمېر شرکتونو او موسسو سره له اړیکو وروسته یې معلومه کړې چې د 1.5 میلیارده ډالرو له ډلې 10 میلیونه هغه یې د سرپرست حکومت له لورې د مالیې او نورو لګښتونو په پلمه اخیستل شوي، خو حکومت بیا د دې ادعاو په ردولو سره وایي چې د بشري مرستو د ویش له بهیر یوازې څارنه کوي او پکې هیڅ ډول مداخله نه ده کړې. موږ دغه ادعاوې ردوو په کلکه باندې. داسې څه وینه دي په افغانستان کې او بل اسلامي عمارت هغه مرستې د بشري اهدافو دپاره دي. موسسات لخوا تطبیقي اسلامي عمارت صرف نظارت کوي، هم د اقتصاد وزارت د لارې نور داسې لاسوهنه چې د مرستو په بهیر کې وي یا هغه بهیر زیانمن کې او یا د دوی کارونو ټکنی کې داسې څه ونه دي. په دې مورد څه خبرېږي ناسم دي. د چارو یو شمېر کارپوهان که څه هم د سیګار پلټونو ته د شاک په سترګه ګوري، خو له سرپرست حکومت هم غواړي چې د یادو مرستو د ویش لپاره یو روڼ میکانیزم رامنځته کړي. معلومه نه ده چې دا مرستې چا ته کېږي، څنګه ځي او څه کېږي. په دې عقل باندې باید هم طالبان د حاکم نظام په توګه او هم امریکا د یو مرستندویه په توګه باندې یو شفافیت سیستم منځ ته راولي، واقعا د حساب ورکړي ملت او نړیوالو ته بیا پوره ستونزه حل کېږي. نه به کوم شک، نه به کوم تردید، نه به کوم تشویش ملت ته جوړېږي. سیګار د خپل راپور په وروستۍ برخه کې ویلي چې د مرسته شوو پیسو په اړه باید جدي پلټنو ته دوام ورکوي.
د قوشتېپې کانال د امنیت ساتنې لپاره ځانګړې قطعه جوړه شوه. د عامه ساتنې ملي تصدۍ له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دغه تصدۍ معینیت په هېواد کې د نورو بندونو، ملي پروژو، ښوونیزو بنسټونو، بانکونو او تجارتي مرکزونو د ساتنې په څېر د قوشتېپې کانال د ساتنې مسؤلیت هم د عامه ساتنې ملي تصدۍ معینیت ته سپارل شوی دی. په خبر پاڼه کې دغه راز ویل شوي چې د عامه ساتنې ملي تصدۍ د قوشتېپې کانال د ساتنې لپاره خپله نوې قطعه جوړه او په ټولو اړینو نظامي تجهیزاتو وسایل یې سمبال او مجهز کړی ده. د عامه ساتنې ملي تصدۍ معینیت ساتونکو ژمنه کړې چې د یادې ملي پروژې د امنیت چارې به د خپل سر او مال په بدل کې ساتي. متحده عربی امارات په هرات ولایت کې روغتون جوړوي. د هرات ولایت مقام له لورې په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې متحده عربی امارات په پام کې لري چې په هرات کې یو کادري روغتون، یو جومات او یو انسټیټیوټ جوړ کړي. د متحده عربی اماراتو د ټیم مشر ډاکټر سلطان چې له زلزله ځپلو سره د مرستې په موخه هرات کې دی، دغه ولایت له والي نور احمد اسلام جار سره په لیدنه کې یادو چارو په تړاو خبرې کړي او دغه راز یې د زلزله ځپلو لپاره د کورونو په جوړولو کې د همکارۍ ژمنه کړې ده. هرات والی د عربي متحده اماراتو د ټیم د همکارۍ او د قدردانۍ تر څنګه ډاډ ورکړی چې د هرات سیمه ییزه اداره له دوی سره هر راز همکارۍ ته چمتو ده. یادونې وړ ده چې له دې وړاندې هم یادې ډلې په هرات کې په 8 ساعتونو کې یو روغتون جوړ کړی و. د ننګرهار کانال شرکت څخه به سږ کال څه د پاسه 1000 ټنه د غنمو اصلاح شوي تخم ترلاسه شي. ننګرهار کانال شرکت رئیس غلام رحمان کظیم ویلي چې په دریم فارم کې یې هم پر 550 جریبه ځمکه د غنمو اصلاح شوي تخم کرل پیل کړي دي. د کظیم په وینا اوس مهال د کانال شرکت پر 1500 جریبه ځمکه د غنمو اصلاح شوي تخمونه د کار پروسه پیل شوې ده، چې څه د پاسه 2000 جریبه ځمکه د کانال شرکت او پاتې نوره د خصوصي سکتور پر مټ کرل کېږي. د نوموړي په وینا سږ کال به د اټکل له مخې څه د پاسه 1000 ټنه د غنمو اصلاح شوی تخم ترلاسه کړي. په هلمند کې د 120,000 ډالرو په لګښت څلور روغتیایي مرکزونو ته ودانۍ جوړې شوې. هلمند ولایت مقام وایي په نادالي، دیشو، نوزاد او ناوی ولسوالۍ کې د 120,000 ډالرو په لګښت څلور روغتیایي مرکزونو ته ودانۍ جوړې شوې. په دې تړاو جوړو شوو مراسمو کې د عامې روغتیا وزارت مالی او ادارې معین محمد اسحاق صاحبزاده ویلي چې روغتیا وزارت د هلمند ټولو اوسیدونکو ته ځانګړې پاملرنه کوي تر څو یې وګړو ته پر وخت روغتیایي خدمتونه وړاندې شي. یاد ولایت د عامې روغتیا رئیس سید احمد سعید ویلي چې هڅه کوي ټولو لرې پرتو سیمو ته روغتیایي خدمات وغځوي تر څو د خلکو روغتیایي ستونزې حل شي. یاد ودانیو د جوړېدلو لګښت د افغان روغتیایي او پرمختیایي موسسې د لورې ورکړل شوی چې په جوړېدو سره به یې د یاد ولسوالیو د اوسیدونکو روغتیایي ستونزې حل شي. فاریاب کې د یو کانال او یو سربند جوړېدلو چارې پیل شوې. د فاریاب د کرنې ریاست له لورې خپره شوې خبر پاڼه وایي چې د ولایت په المار ولسوالۍ کې د 3,603,212 افغانیو په لګښت د یو کانال او یو سربند جوړولو چارې پیل شوې. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دې پروژې په جوړېدو او کرنیزو اوبو په مدیریت سره به د خلکو ستونزې حل او سلګونه جریبه کرنیزه ځمکه به خړوب شي. ورته مهال د یادې ولسوالۍ کروندګر د کرنې وزارت له دغه اقدام څخه خوښ دي او د کرنې او مالدارۍ په برخه کې د لا زیاتو همکارۍ وغوښتونکي دي. د دې پروژې د پیل په مراسمو کې د کرنې ریاست یو شمېر مسؤلینو او د دې ولسوالۍ سیمه ییزو چارواکو هم ګډون کړی و او خلکو ته یې په بېلابېلو برخو کې د نورو پروژو د پلي کېدلو ډاډ ورکړی دی. افغانستان، پاکستان او ازبکستان په اقتصاد او سیمه ایز پیوستون کې پر همکارۍ اصلاح شوي دي. صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي د پاکستان په کوربتوب په ترسره شوې درې اړخیزه ناسته کې د یادو هیوادونو ترمنځ د متقابلو ګټو لپاره د سوداګرۍ، پانګونې او اړیکو پر پیاوړتیا ټینګار شوی دی. کارپوهان وایي دا ډول ناستې کولی شي چې د ستونزو حل تر څنګه درې واړه هیوادونه اقتصادي ودې ته سوق کړي. اسلام آباد کې د پاکستان په کوربتوب افغانستان او ازبکستان درې اړخیزه ناسته ترسره شوه. په دې ناسته کې د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست، د ازبکستان د صدر اعظم مرستیال او د پاکستان د سوداګرۍ وزارت سرپرست ګډون کړی و. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلان وایي په دې درې اړخیزه ناسته کې د ترانس افغان پروژې پر تخنیکي او عملي چارو، درې اړخیزې سوداګرۍ او ترانزیت او د سیمه ییز اتصال پر وړاندې په پرتو ستونزو خبرې وشوې او همدارنګه د افغان ترانزیت په برق کې هم هوکړه وشوه.
و همچنان یک قرارداد بین افغانستان، ازبکستان و پاکستان انجام شد. در این قرارداد روی مسائل افغان ترانس صحبت شد، روی سرمایه گذاری دو طرف، روی ترانزیت بین افغانستان و پاکستان و ازبکستان و روی از این صحبت که چه رقم میشه اینا بیشتر سهولت های در بخش تجارت و سرمایه گذاری بر سه کشور بیارن و الحمدلله یک دستاورد بزرگ بر افغانستان است. پداسې حال کې چې د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست له پاکستاني چارواکو سره په کراچۍ بندر کې د افغان سوداګرو د ایثار کړای شوو توکو د خلاصون په اړه خبرې کړي، په چین کې د افغان واردونکو او بارونکو ټولنې رئیس هم شکایت کوي، وایي چې د پاکستان سوداګرۍ له منل شوو نورمونو په سرغړونې سره کراچۍ کې د لسګونه میلیونو ډالرو په اندازه تاوان یې کړی او له سرپرست حکومت غواړي چې په دې برخه کې د دوی ستونزو ته رسیدنه وکړي. د منګه د اسلامي امارت د چارواکو نه او تللي هیئت نه خاص وختنه دادم چې دغه نن ورځې کم ورځې چې تیریږي دا ورځې د عادي ورځو په پرتله ډېر غټ تفاوت لري. دا هر ورځ د افغانستان ملي اقتصاد ته په لکهاو دالر قیمت لري، یعنی داسې ویلی شما چې هر ورځ پو نیم میلیون دلار یا یو میلیون دلار تقریبا ارزش مالی لري موږ ته. د پاکستان د سوداګرۍ سرپرست بیا ویلي چې په ترسره شوي درې اړخیزه ناسته کې درې واړه هیوادونو اقتصادي اړیکو، سیمه ییز اتصال او د اړیکو پر غښتلتیا ټینګار وکړ. د سیاسي چارو کارپوهانو وایي پاکستان تل د افغانستان پر وړاندې له دوه مخې سیاسته کار اخیستی او د افغانستان سرپرست حکومت باید پاکستان قانع کړي چې د سوداګرۍ اسانولو لپاره پر کړو ژمنو عمل وکړي. هم افغانستان بتانه از انزوای سیاسی اقتصادی به اساس روابط برای و هم بر او کشورها هم اقتصادشان باید نظر گرفته شود. ما په دغه برخه کې د افغانستان د انزل و د سوزل کېدو د افغانستان د انارو او ګڼو صادراتو په مخ باندې د لارې د بدېدو شاهدان یو او زه په دې باور یم چې دغه مسایل د مرکزي آسیا او افغانستان اقتصادي مناسبات ګواښلی شي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویان تمه ښیي چې اسلام آباد ته تللي پلاوي د لیدنو په پایله کې ښایي په کراچۍ بندر کې پر ایثار کړای شوو اموالو سربیره به د کابل او اسلام آباد ترمنځ سوداګرۍ ساده او اسانه شي. مسدود بودن کانتینرهای ما که بیش از 3500 کانتینر ما در بندر کراچی متاسفانه توقف داده شده و اجازه عبور داده نمیشه که اونا بیان به افغانستان، که خلاف تمام موازین و یا قراردادهای WTO هست. ما با قراردادی که با پاکستان داشتیم در مورد ابتا در زمان جمهوریت، ما لفظا با اونا تفاهم کردیم که این قرارداد ادامه داره. د رسمي شمیرو له مخې دا مهال د پاکستان په کراچۍ بندر کې د افغان سوداګرو اړوند توکو 3500 کانټینرونه د یاد هیواد له لوري سر شوي او سوداګر شکایت کوي چې د هرې ورځې په تیریدو سره پرې د هر کانټینر پر سر اضافي اخاذي راځي. په بغلان کې د 2 کیلومتره سړک د کانکریټ کولو چارې پیل شوې دي. د بغلان د ټولګټو ریاست له لوري خبره شوې خبر پاڼه وایي چې دغه ریاست له لوري د 2.5 میلیون افغانیو په لګښت د پلخمري دوشې ولسوالۍ پر لویه لار د یوغابي کوتل د 2 کیلومتره سړک د جوړولو چارې پیل شوې. په دې تړاو جوړو شوو مراسمو کې د بغلان اقتصاد رئیس عبدالمتین اخونزاده ویلي چې د بوغابي کوتل چې یاد سړک به په کانکریټي ډول جوړ او ورسره به په دې برخه کې د خلکو ستونزې حل شي. در موردی په وینا د دغه سړک کانکریټ 15 سانتی متر ژوروالی لري چې قرارداد یې د ټولګټو وزارت او یو خصوصي شرکت ترمنځ شوی دی. په لوګر کې د یو خوندزي لپاره ودانۍ جوړه او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. د یاد ولایت د پوهنې ریاست ویلي چې دغه ولایت په مرکز هارون خیلو سیمه کې د 15 در امریکایي ډالرو په لګښت د یو خوندزي ودانۍ جوړه او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. مسؤلینو په وینا دغه ښوونځی د یو کس په شخصي لګښت د 15 امریکایي ډالرو په لګښت په یوه پوړ کې په پاخه او اساسي ډول جوړ شوی چې یوه ادارې او 8 درسي خونې او نور اړین ملحقات لري. د دغه ښوونځي د ودانۍ په دو سره شاوخوا 600 زده کوونکو ته د زده کړو لپاره مناسب چاپیریال برابر شو. په مسینک د دغه ښوونځي لپاره د ودانۍ جوړولو تر څنګه نخ ښوونکو او 400 زده کوونکو ته د ښوونځي ځانګړی یونیفورم هم جوړ شوی دی.
کورنۍ چارو وزارت وای په شمیر ولایتونو کې د نشې توکو کاروندې او نشې توکو لمنځه وړي دي. یاد وزارت خبره شوې خبر پاڼه وای چې نشې توکو سره د مبارزې پولیسو د نیمروز په دلارام ولسوالۍ کې د بانګو کاروندې اړولې دي. خبر پاڼه وای چې په فاریاب کې 650 کیلو عمان او 380 کیلو ډول ډول نشې توکي په فراه ولایت کې نیولې او سوځولې دي. کورنۍ چارو وزارت ویلي پولیسو د نشې توکو د خرڅلاو په تړاو څلور تنه په پروان، څلور په هرات، دوه تنه په ننګرهار، دوه په سمنګان او یو تن په بدخشان ولایت کې نیولی دی. د ننګرهار په خوږیانو ولسوالۍ کې د څلور سړکونو د جوړولو چارې پیل شوې. د ننګرهار د رسنیو له دفتر څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه ولایت په خوږیانو ولسوالۍ کې د څلور سړکونو په خام ډول د جوړولو چارې پیل شوې. خبر پاڼه وایي چې دغه سړکونو په جوړېدو سره به سلګونه کورنیو ته د تګ راتګ ستونزې حل شي. دغه سړکونو د رغونې لګښت د قاري محمد رهبر په نوم د یوه کس له لورې ورکول کېږي چې په نږدې ورځو کې به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. دغه سړکونو په رغولو سره به د تګ راتګ په برخه کې د خوږیانو ولسوالۍ د خلکو ستونزې حل شي. پکتیا کې د درک سربند او کانال درغولو چارې بشپړې شوې. د پکتیا سندیز او فرعي حوزې مسؤلین وایي چې دغه ولایت په سید کرم ولسوالۍ کې د درک سربند او کانال درغولو چارې بشپړې شوې. پکتیا د سندیز او فرعي حوزې رئیس محمد کریم فاتح ویلي چې په سید کرم ولسوالۍ کې د ټي ال او موسسې په مالي ملاتړ د 1,970 امریکایي ډالر په لګښت د یاد سربند او کانال درغولو چارې بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. مسؤلینو په وینا له دغه سربند او کانال څخه له درې لویو او یولس کوچنیو کلو څخه 1200 کورنۍ ګټه اخلي او 15,040 جریبه کرنیزې ځمکې ترې خړوبېږي. د سیمې اوسېدونکي د یادې پروژې پلي کېدو ته خوښ دي او د نورو ورته پروژو پلي کېدلو غوښتنه کوي. په سمنګانو کې څه باندې 1000 کورنیو ته د څښاک پاکې اوبه برابرې شوې دي. د یاد ولایت چارواکي وایي چې په دغه ولایت کې د اوبو رسولو یوې شبکې په جوړولو سره څه باندې 1000 کورنیو ته د څښاک پاکې اوبه برابرې شوې دي. سمنګانو د اوبو رسونې او ښاري فضلاتو د عامر سید جلال زبیر ویلي چې دغه پروژې د ایپکو ښار کې د یونیسف په مالي ملاتړ جوړه شوې چې څه باندې 1000 کورنیو ته یې د څښاک پاکې اوبه برابرې کړي دي. د یاد سیمې اوسېدونکي له اسلامي عمارت څخه د نورو پراختیا پروژو غوښتنه کوي. د هلمند په بوس روغتون کې د ناروغانو لپاره د بیړنۍ خونې د جوړېدلو چارې پیل شوې. هلمند ولایت مقام له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې تېره ورځ مرکز لښکرګاه ښار بوس ولایتي روغتون کې د بیړنۍ ناروغانو لپاره ودانۍ جوړېدلو چارې پیل شوې. په همدې تړاو جوړو شو مراسمو کې د عامې روغتیا وزارت مالیه او ادارې مرستیال محمد اسحاق صاحبزاده او نورو چارواکو ګډون کړی و. یاد ولایت د عامې روغتیا رئیس ډاکټر سید احمد سعید ویلي چې دغه پروژه څلور برخې لري چې پر دوه پوړیزه ودانۍ یې څه باندې 9 میلیون افغانۍ، 10 میلیونه د همدې روغتون د تجهیز او پرسونل، 10 میلیون افغانۍ د درملو او پاتې 4 میلیون افغانۍ به د امبولانس او اکسیجن په برخو کې ولګول شي. د نوموړي په وینا پر یاد روغتون ټول 8 میلیون افغانۍ لګښت راځي چې چارې به یې د شپږو میاشتو په موده کې بشپړې شي. فلای دوبای هوایی شرکت له سباندې 2 کلونو ځنډ وروسته کابل ته لومړنۍ الوتنه وکړه. وروسته له هغې چې اسلامي امارت پر افغانستان واکمن شو، نورو نړیوالو شرکتونو تر څنګ فلای دوبای هم کابل ته پروازونه ځنډولي وو. خو تازه یې د الوتنو په پیلولو سره 1,550 مسافر افغانستان ته راوړل. د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت مسؤلین وایي په نږدې راتلونکي کې به د نورو نړیوالو هوایي شرکتونو الوتکې هم افغانستان ته الوتنې پیل کړي چې د ټکټونو په بیو کې به د پام وړ بدلون هم راشي. د کابل څخه عربي هیوادونو ته به په ټکټونو کې د پام وړ کموالی راشي. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت مسؤلین وروسته له 2 کلو افغانستان ته د فلای دوبای شرکت الوتنې راتګ په مراسمو کې وویل چې نږدې ورځو کې به نور نړیوال شرکتونه هم افغانستان ته الوتنې پیل کړي. د افغانستان ټول هوایي ډګرونه زموږ خپل داخلي تخنیکي پرسونل لري او ټول خدمات وړاندې کوي. نن ورځ په دې پرواز کې تقریبا په حدود 1,550 زموږ هغه مسافرونه چې دی دوبۍ نه پرواز لر راغلل او دوی بیرته هم په همدې تعداد به مسافر وړي.
لدیوان دی کامیر او آریانا افغان هوایی شرکتونو دوبی تا الوتنی لرلی چه یو شمیر هیوادوالوی دل وڑو بیو سر تکاوه. خو اوس مسافر وی د فلای دوبی الوتنی سره به بیو که کموال راشی او تمکایی چه نور نریوال شرکتون به هم افغانستان تا الوتنی پیل کری. دا خوده را خوش خبری خبر داست دا افغانستان پار فلای دوبی دو کلان زرن ورست اخلاش سواله دا مسافر لپار دیر که زیره دا. یاش مخ که در یارنا یو تکت پا 2300 ریال پا 4 ریال یا 2200 ریال و الحمدلله نن پا فلای دوبی که زب پا 1200 ریال رو گلم دا دیمیگی پورا دی افغانیونو پورا دیر دی پخر خبره دو. ورتمحال د کابل هوایی میدان مسئول وی دی میدان خدمات یل شپار از ساعتون و چالور ویشت و ساعتون و تغذاولی او حد سکوی چه ارتیا ورد په نریوال سندرد اسانتاوی برابری کری. عربی اماراتو که دم میشت و افغانان و شورا مشر بیاوایی تیرو دو کلونو که یاشمیر هوایی شرکتونو لفرصت استفاده کری یا په الورد بای یه تکتون پلورل خو د نریوال و شرکتونو الوتن و سراب داستونز تردیر حل شی. دغه اقدام سره موږ هم دا اقدام کوو ان شاء الله چې موږ میدان مخکې شپاره ساته وو د جپ ایسته به څلوېشت ساته یې دې سره به ټیکټونه د موږ وطندارانو ته که په داخل کې دي که په خارج کې دي چې سفر کوي ارزانه به وي او د دې ګټه به د موږ او د تاسې د حاقینو ته او بزګرانو ته رسیږي ان شاء الله چې نن نه به دوه پروازه د فلای دوبای د 22 تاریخ د دې میاشتې نه به د ورځې درې پروازه شروع کیږي دراتمن کې میاشتې نه به د ورځې څلور پرواز ای د مسؤلینو په خبره فلای دوبای هوایی شرکت په اوس د ورځې دوه خو دراتلون کې اونۍ وروسته به څلور الوتنې ترسره کوي. د دې ترڅنګ دوی ډاډ ورکوي چې نږدې راتلونکي کې به درې نور نړیوال هوایی شرکتونه افغانستان ته الوتنې پیل کړي چې د ټکټونو په بیو کې به د پام وړ کموالی راشي. د افغانستان برېښنا شرکت او افغان انویسټ شرکتونو د شپږ دېرش میلیونه ډالرو په ارزښت د دوو پروژو تړون لاسلیک کړ. په دې پروژو کې د شبرغان الوان دښتې د 1500 کیلو ولټه برېښنا د لیږد د مزي د غځولو او د غلته د سب سټېشن جوړولو د نیمه پاتې پروژو د کارونو بشپړول شامل دي. د دې پروژې په تدویق سره به افغانستان وکولی شي چې له ترکمنستانه د زر میګاواټه برېښنا واردولو ظرفیت په ترلاسه کولو سربیره میلیونونه ډالر هم سپما کړي. دا قرارداد د افغانستان برېښنا او افغان انویسټ شرکتونو لوري د شبرغان الوان دښتې د 1500 کیلو ولټه برېښنا د لیږد او سب سټېشن جوړولو په موخه لاسلیک شو. مسؤلین وایي د شبرغان الوان دښتې د 1500 کیلو ولټه برېښنا د لیږد مزو غځولو او سب سټېشن جوړولو پروژې به د څه باندې شپږ دېرش میلیونه ډالرو په ارزښت تطبیق شي. د دواړو پروژو اوسنی ارزښت او میعاد د تطبیق میعاد په لاندې ډول دی. دا پروژه په پانګوالو لوري به په دوه کلونو کې بشپړېږي چې ټولټال قیمت د دواړو پروژو شپږ دېرش میلیونه او یو سلو نه اتیا زره اووه سوه یو شپېته امریکایي ډالر دی. د نوموړي په خبره دا دوه نیمې پاتې پروژې چې کارونه یې له نیمایي زیات ترسره شوي د راتلونکو دوه کلونو په جریان کې به بشپړې او له ترکمنستان څخه به د زر میګاواټه برېښنا د واردولو توان ولري. د دې لیږد مزي ظرفیت زر میګاواټه دی چې زر میګاواټه برق به له ترکمنستانه تر دشت الوان سب سټېشن پورې به انتقالوي. د افغان انویسټ شرکت مسؤلین بیا وایي د دې پاتې نیمو پروژو په بشپړولو سره به افغانستان هر کال سلګونه میلیونه ډالره سپما وکړي او دغه راز به د برېښنا اوسنۍ ستونزه تر ډېره حل شي. چې په دغې بخش کې تنها د دغو څلور سوه میګاواټه برق چې افغانستان اوس اخلي اسلامي امارات په دغې کې به د موږ ته شپېتونه تر اویه میلیونه ډالرو سپما کېږي. په دوامه برخه کې که چیرې زر میګاواټه برق موږ خرڅوو په نرخ په اوس نرخ باندې په دې بخش کې به که زر میګاواټه برق که چیرې موږ په درې نیم سنت اخلو چې دوې افغانۍ یا دوې اشاریه شل افغانۍ کېږي او بیا بېرته هغه خپلو هېوادوالو ته ورکوو یا په څلور یا په پنځه یا په هر څه که دغه ګټه یې موږ سنجش کړو تقریبا درې سوه پنځوس میلیونه ډالر به انجینر صاحبان دلته ټول حضور لري. دا به ملي پروژې ته انشاءالله ملي امارت اسلامي بودیجې ته به ګټه رسي. په ورته مهال د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال غوښتنه کوي چې ژر دې دا ورته نورې حیاتي پروژې چې د برېښنا د تولید او انتقال په برخه کې مهمې وي بشپړې او د خلکو په واک کې دې ورکړل شي. له قراردادي شرکت څخه مو غوښتنه ده چې پروژې ته جدي پاملرنه وکړي او هر څومره چې یر امکان ولري د تطبیقولو څخه یې چې د تطبیق کولو هڅې یې ګړندۍ کړي. برېښنا ریاست ډاډ څرګند کړی چې دوی د هیواد په ګڼو سیمو کې د برېښنا د تولید په برخه کې په لویو او وړو پروژو کار کوي څو وشي کولی د افغانستان د خلکو د اړتیاو برېښنا تولید او دوی ته په واک کې ورکړي.
حسام دمال رولادمی ورسه د خبرونو دوام. ستړي مشي خبرونو دوام ته خرغلی. حکومت پر دندو د راستنیدونکو افغانانو ګمارنې په موخه ځانګړې کمیټه جوړه کړې. کار او ټولنیزو چارو وزارت مسؤلین وایي یاده کمیټه د راستنیدونکو افغانانو د وړتیاوو معلومولو او په اړونده برخه کې پر دندو د ګمارلو مسؤلیت لري. د چارو کارپوهان د حکومت د دغه ګام د ستاینې تر څنګ ټینګار پر دې کوي چې په عامه او خصوصي سکتورونو کې د راستانه شوو افغانانو ته د کار فرصتونه برابر شي. که راستنو شو کډوالو ته په بیلابیلو برخو کې کاري فرصتونه برابر شي، هیواد لپاره به لوی اقتصادي ګټې له ځان سره ولري. د کار او ټولنیزو چارو وزارت مسؤلین وایي له پاکستان څخه راستنیدونکو کډوالو لپاره یې په تورخم او سپین بولدک کې ځانګړې کمیټې ګمارلي چې تر ثبت وروسته به په اړونده برخه کې چې مهارت ولري په کار وګمارل شي. د مشرتابه د حکم پر اساس باندې په دې وروستۍ کې هغه هیوادوال چې له بهر هیوادونو څخه افغانستان ته بیا راستنیږي، د دوی لپاره یو کمیسیون جوړ شو. په دې کمیسیون کې مختلفې کمیټې کار کوي چې د کار او ټولنیزو چارو وزارت تر مشرۍ لاندې د کارموندنې کمیټه هم په تورخم او سپین بولدک کې فعالیت لري. هغه کسان چې له دغو دوو لارو افغانستان ته راستنیږي، دوی هغه په خپل سیستم او ډیټابیس کې ثبتوي، خاص په دې خاطر چې معلومه کړي چې څومره کسان تر کومې کچې تعلیمي او تحصیلي زده کړې لري. د کډوالو په هکله بیا صنعتکاران وایي دوی به 40,000 راستانه شوي کډوال په بیلابیلو فابریکو کې پر کارونو وګماري او زیاتوي چې حکومت ته هم پکار ده چې د کډوالو تحصیلي کچې ته په کتو یې په بیلابیلو وزارتونو کې پر دندو وګماري. په درې برخو کې د مهاجرینو د راتګ دپاره مسؤلیتونه دي چې یو د اسلامي امارت حکومت دی چې باید دوه کاره، یو لکه څنګه چې دوی ښه راغلاست ورته کوي، خیمې ورته ورکوي او کورونو ته یې رسوي، هر څه خدمات چې دي هغوی د الله رضا دپاره او د خپل افغانیت او د مسؤلیت په خاطر باندې کړي دي، دوی نه مننه کوو. دویمه برخه د سکتور خصوصي ده، لکه څنګه چې موږ اعلان وکړو چې صنعتکاران باید 40,000 کسانو ته انشاءالله موږ کار ورکولی شو. په ټول افغانستان کې په صنعت کې بوختولی شو، دوی لپاره مسلکي او تخنیکي کارګران چې معرفي شي کار ورکولی شو. دریم مهمه خبر عام ولس ته چې د دوی غیږ ورکي، د دوی لپاره همکارۍ ته ژمن دي، که د دوی کلیوال دي، که ولسوالۍ والا دي، که هر څوک دوی ته باید ژمن اوسي. د اقتصادي چارو کارپوهان بیا وایي ټول راستنیدونکي افغان کډوال دي د قوشتېپې کانال په ګډون په لویو پروژو کې په کار بوخت کړي، څو په دې توګه خپلې اقتصادي ستونزې حل کړي. د پاره حکومت باید په کار ده چې په ګڼو برخو کې د دې لپاره فرصتونه ایجاد کړي، لکه د کار د زمینې د برابرولو په برخه کې له دوی څخه چې کوم هنرونه دوی له ځانه سره راوړي دي، هغه هنرونو ته د ترویج ورکولو په برخه کې همدا ډول باندې یوه منظمه ارزیابي صورت ونیسي چې په کومه سطح باندې یا په کوم تعداد باندې په دوی کې داسې کسان شته چې هغوی تعلیم کړي دي، په کوم تعداد داسې کسان پکې شته چې هغوی تعلیم کړي نه دي. د تعلیم کړو دپاره جدا برخو کې هغوی ته مصرفیتونه په نظر کې ونیولی شي. په مختلفو سکتورونو کې د کارموندنې لپاره اساسي اقدامات وکړي، د پانګه اچونې لپاره اسانتیاوې رامنځته کړي او یو اصلي اقتصادي حرکت ولرو، کیدلی شي چې په نسبي شکل باندې د دغه ناورین مخنیوی وشي. ځکه خلک کله چې کار ولري، عواید ولري، نو دوی بیا کولی شي چې خوراکي توکي خریداری کړي او خپلې ستونزې پرې حل کړي. نو اوس مهال د طالبانو لپاره لوی چیلنج همدغه دی چې په لویه کچه د کارموند د افغان کډوالو د ایستلو په هکله د پاکستان د ضرب الاجل له ټاکلو وروسته هره ورځ په لسګونه کورنۍ هیواد ته راستنیږي چې لویه اندېښنه یې د سوړ ژمي او کاري فرصتونو نشتون وي. خو د چارو کارپوهانو په باور که کډوال په بیلابیلو برخو کې په کار بوخت شي، هیواد ته لوی اقتصادي ګټې له ځانه سره به ولري. بیا هم خرغلی وروسته له هغې چې پاکستان افغان کډوالو د ویستلو لپاره ضرب الاجل وټاکله، هغې را په دې خوا هره ورځ په لسګونو کورنۍ دي چې له پاکستان افغانستان ته راستنیږي. دا چې پاکستان ولې افغان کډوال په زوره باندې له پاکستان څخه وشړل، غواړي کوم سیاست پلی کړي، او همدارنګه په افغانستان ته په راتګ باندې آیا دغه کډوال افغانستان ته په اقتصادي ځواک بدلیدلی شي او که نه افغانستان کې به اقتصادي وضعیت لا هم خراب شي؟ په دغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره راسره د سکایپ
د چارشنو کې هغله شیرقه بیان زده چور سره په دغه موضوع باندې لا ډیره خبرې ولرو بیان زده سپ تاسو ډیر خرغلا سویم ستړي مشه په خیر اغله باسته که تاسو راته د پاکستان د سیاست په تړاو باندې یادونه وکړي پاکستان غواړي د افغان کډوالو په وستلو باندې خپل کوم سیاست عملی کړي او بسم الله الرحمن الرحیم محترم خور تاسو او تاسو تخنیکی همکارانو او ټول مجاهد ولستا سلامونه او نیک هیله وړاندې کوم علیکم السلام او دې کې شرط نشته چې په داسې حساس شیبو کې چې د امارت دوه کاله کیږي یا د څه د پاسه او چې مقصد ډېر چارې ورته مخې ته پرتې دي او ډېر پرمختګ یې هم کړی په دوه کالو کې دومره پرمختګ کړی چې پرمختللو هیوادو لکه امریکا او روسیې او مثلا نورو داسې دومره پرمختګ نه لري ځکه چې اخلاص موجود دی فساد نشته امنیت موجود دی همدې خبرو هم نړیواله ټولنه چې اصلا استعماري ټولنه دی ورته نړیواله ټولنه وایي هغه په نظامي ډګر کې ماتې سره مخامخ شلو اوس دغه استخباراتي او تبلیغاتي او دغه اقتصادي محاذونه په نظر کې نیولی دي او هغه هم زیاتره کوشش کوي چې د ګاونډي هیوادونو په واسطه او ځانګړي ډول ایران او پاکستان او بیا خاص طور پاکستان چې موږ ورسره نه تقریبا نمایي که نه وینو درېمه برخه پښتانه پکې پراته دي زموږ قوم دي او خاوره زموږ د نمایي درېمه برخه خاوره زموږ تشکیلي هلته نو د همدې خاطر دی کوشش کوي چې شاید پاکستان په اسلامي امارت کې ډېر نفوذ ولري او په مخکنو جهادي ټولنو کې نفوذ درلوده نو دې لارې نه همدې کوشش وکړي چې یو ډول وکولی شي چې امارت د فشار لاندې راولي یا د امریکا او د نړۍ چې دی ورته نړیوال ټولنه وایي د هغې هغه ناروا غوښتنې ته امارت مجبوره شي چې وی مني او یا د پاکستان ناروا غوښتنې چې هغه د جی ټي پي مسله ده او د مثلا د ډیورن خط دی چې دا فرضي کرښه هر حکومت چې راځي دی ورته دا مخته کوي چې که دا په رسمیت ومنل شي نو دغه د خاطره دغه د مهاجرو کډوالو مهاجرو ورونو چې تقریبا 14 کاله دلته پراته وو هېڅ خبره نه وه په دې ټول تېر شل کالو کې چې د امریکا په افغانستان کې وو همدغه کډوال په افغانستان کې وو پاکستان کې او ایران کې وو هغه وخت کې هېڅ خبره نه وه خو چې د امارت د راتګ سره چې یو خپلواک هیواد دی او اسلامي امارت یې پلی کړی دی هم ایران او هم پاکستان په یو وخت کې یعنی په مهاجرو باندې فشار راوړي چې دی وبوځي او داسې فشار چې وهي ټکوي زندانونو ته بیایي او د هر قسم ستونزو سره مخ کوي حتی هغه کوم څه چې یې ترلاسه کړي په دې 14 کالو په اوږدو کې هغه هم ته ضبطوي نو دا ډول تهدید د یعنې د د د د د د مهاجر د پاره نه په ملګرو ملتو چې دی وته فرمونه او معیارونه وایي چې یوازې په هغه ځایونو کې دی دغه فایرون نه کار اخلي چې دوی پکې ګټی مګر پاکستان کې ته اوس کار نه اخلي چې مهاجر باید په دې ډول باندې نه وی ایستل شوي حتی دغه دی چې وایي چې اسناد نه لري دغه اسناد د دوی نیمګړتیا ده دا خو مهاجر خو ځان ته په خپل اسناد نشي جوړولی کله چې مهاجر هلته داخلیږي پکار دا دی چې دی ورته دفتر ولري او مغه اول 14 کالو کې یا 14 کالو په اوږدو کې ورته باید اسناد ورکړي وي او ته اوس داسې معلومیږي نه چې خامخا دی وایي بیا اسناد خلک راوشړي د معلومات د مخ نه ویل کیږي چې دوی 15 کټګوري باندې مهاجر تقسیم کړي دي چې اوله کټګوري همدغه چې ډېر دنیاوالو ورته مخ روانړي یو داخل کې ورته یو بلوا جوړ نشي نو دغه د بیا اسناد مهاجرو خبره کوي چې بیا اسناد مهاجر قانوني حق نه لري چې دلته ووسیږي نو خو چې بیا اسناد دي اسناد ورته ورکوي ان دا معنی نه لري چې بیا اسناد شون هغه دغه شو د مجرمین وګڼل شي خو په هر صورت دی دا کار نه کوي د دې وخت نه استفاده کوي او دا کار ورته پاکستان خپل هم نه دی د انګریزانو د امریکایانو د خوانه ورته ویل شوی دی چې مثلا 3 میلیونه 4 میلیونه افغانان چې په پاکستان کې اوسیږي دا که ناسا په افغانستان ته ولیږل شي نو دا په اسلامي امارت باندې د کور کالي ډوډۍ د نگانه ډېر لوی بوج راشي او امارت به مجبوري چې هغه نورې پروژې چې اولیتونه ورته لري هغه اولیتونه به د مهاجرو په ځای کولو ته ورکړي او وخت به هم په همدې باندې ضایع کېږي نو دوی به ونه شي کولی چې اقتصادي وده وکړي
بله بیان زه سبله څنګه چې تاسو یادونه وکړه په خپل خبرو کې پاکستان غواړي په دې کړنې باندې په اسلامي امارات باندې په وسنی حکومت باندې فشار راولي کوړان دې تمنګ اشاره ولرو موړان دې تاسو سلويختو کلونو ته اشاره درلودله همدغه سلور لسی زوړان دې افغان کډوالو پاکستان دوی د پر خپل دروازې خلاص کړل او دوی یادونه وکړه چې افغان کډوال پاکستان ته راشي دا دوی د پر د امن کور دې مو حسابې دوی چاغه وخت کې غختل او وسې پنا په ډول باندې په بیړه باندې له پاکستان په بد شان باندې وباسي آی د خپل موخه ته ورسېدل کنه موخه نیمګړې پاتې شولې نو په خاره خبره خدا دا چې پاکستان یو غلام حیوان داول نه مور غلام زګیدل دی هغه نه خپل صلاحیت لري نه خپل هویت لري سچې ورته ویل کیږي هغه کوي هغه تر لاسه کوي څولیک کال په خوام چې دی د شوروي اتحاد د اشغال په وخت کې هم د انګریزانو غلامانو شوروي هغه وخت کمونیستي شوروي اتحاد د انګریزانو د ټول غرب مخالف قطب کې قرار درلود نو پاکستان په دې منطقه کې یعنی په خط کې افغانستان د پاکستان د دفاع لپاره هم کارول چې مثلا افغانستان سره کومک وکي او پاکستان ته ویل شوی چې طبیعي کله چې کمونیزم راغی او مسلمانان به خامخا هجرت کوي پاکستان ته راځي تاسو دوی ته ځای ورکوي او کومک هر ډول هر اړخیز کومک ورسره وکړي هم د وسلو هم د راشن هم د خیمو هم د پیسو تر څو دوی وکولی شي چې د روسانو په مقابل کې مقاومت وکړي او د هغې نه هم پاکستان ډېره ناوړه استفاده وکړه یعنې لسمه برخه به مهاجرو ته مجاهدینو ته هغه ګټې نه وي رسېدلې کومه چې غربیانو د مجاهدینو سره باید کړی وی کولی هغه تقریبا نه برخیا یا اتیا فیصده مثلا کومکونه ټول پاکستانیانو تر دې حده ورسېدل چې ایټم بم یې پرې جوړ کړ نو د خاطره بیا دوی هم کړه چې اوس د امریکایي اشغال شو نو دې کې خو طبیعي ده چې پاکستان تیار دی دغه د غلامو نواز شریف یې لرې کړ او مشرف یې راوسته او بالکل عینن د امریکایانو غوندې لکه ناټو په شانته د دې میدان نم د امریکا او د نیټو په اختیار کې او د دې وحتا عسكر حتی تیارې د پاکستان پایلټان په دې کې ناستلو امغه زین ځکه چې پاکستان مخکنی دورې د امارات مشرانو هغه موقعیتونه ټول فوزي زین د دې ته معلومو امغه په خاط کې پاکستان ورسره نه وي شاید انګریزانو او امریکایانو نشوي کولای چې افغانستان مثلا په دون لاند کې مثلا اشغال کی bale. بیان زه سپ تاسو په خپل خبرو کې دا ونه وکړه چې پاکستان د افغان کډوالو څخه د ډال په توګه باندې استفاده کړې ده خپل ساتنې په موخه باندې ورڅخه استفاده کړې و او اوس چې وینو پاکستان د اقتصاد په تړاو چې ویل کیږي د زوړ کلمه ورسره کارول کیږي او ویل کیږي چې پاکستان اقتصاد د زوړتیا په لور باندې روان دی اوس کله چې افغان کډوال له پاکستان راشړي او افغانستان ته یې راستوي چې تقریبا یو 1.5 میلیونه په شاوخوا کې کډوال دي دوی ته پنګونه کړي د ډیره یال ته د سیدي چې دوی یالته کورونه لري سرمایه لري په لوی کچه باندې پنګونه کړي دي او سره لدی چې پاکستان په داسې وضعیت کې دی د افغان کډوالو وستل آیا دوی په اقتصاد باندې دوی ته به نورې ننګونې ونه لري نو کار خبره ده چې پاکستان کې هر څه ګډوډ دي بالکل پاکستان د ذوالقرن په حالت کې دی اول خو پاکستان د سلور او سبونه جوړ شوی دی چې سند او بلوچستان او پښتونستان پښتونخوا او پنجاب دی او د دې دریو سبو واکې پنجاب ته ورکړی دی یعنې لکه دا درې سوبې چې د پنجاب په غلامۍ کې دي او بیا پنجاب د انګریزانو په غلامۍ کې دی نو دوی ټول هغه کسان د امریکایانو د انګریزانو د استعماري قدرتو یو فارمول دا دی چې وي طبقاتي ټولنې جوړې کړې په پاکستان کې هم 1% یا 1% خلک بلونران دي او نور 99% کچ لاندې د فقر او د بېسوادۍ د کچ نه ښکته ژوند تېروي نو دې په خاطر باندې اقتصاد هم ګډوډ دی کوم چې هغه اندې ته اجازه ورکړ فقط کې مجبورۍ چې فساد وکړي نو څه چې د پاکستان اقتصادي منابع دي هغه په جب کې چې لندن او واشنگټن دې ځین ته وړي او د پاکستان اقتصاد بالکل د یو رکود سره د سقوط سره مخامخ دی چې حتی نړیوال بانک ورته کومکونه هم نه ورکوي نو دوی فکر کوي چې دا مې یو ډول دغه دی چې د مهاجرو په ایستلو به د دوی کومه سرمایه چې دوی جوړه کړې
کړه د سولې کال وګدو کې دا به خپل کیو په ان حال کې به د استفاده مو کې دی چې د کډی ټی ټی پی د لاس ډیر د غسر مخامخ دی د قدن سره بیا هم چې هغه ټی ټی پی په ټوله پاکستان کې د سینې چې وای سرحدات کې دی داوا کوي چې کله کله د امارت اسلامي ته وځي تاسو کوم سره کوم کو کې د ټی ټی پی په او دغه کې آرامول کې او یادا چې لا خل منګ او د مسکی او جوړه تذکر سره ورسه در حال کې چې دا د امارت کار نه د داخلي ستونزه دا مجاهد سه هم دا خبره څو کرتا کړی چې دا منګ د شو کولای چې په پاکستان امنیت په کراچي او په لاهور او په دیزین کې ټینګو نو د دغه خاطر چې خو نه اقتصاد خراب دی بل خو نه مثلا امکان لري چې د غصوبي ته ازادي واهلې خپلواکي ته واهلې لري شي بيخي پاکستان د د ویشل په حالت کې دی یا د محو کول په حالت کې دی بله باینځه سپتا سي د پهل په خبرو کې وټه کې ته اشاره کړې وتا سي دا ونه کړې و چې پاکستان افغان کډوال په خپل نه بلکې د نورو په خلو باندې له پاکستان څخه راشړلې دي او یا یې راشړې تا سي امریکا ته اشاره درلودله دا سي هم امکان لري استاس پان باندې چې سره لدی چې افغان کډوال حال ته وو دوی پانګونه کړې وي دوی په سر باندې دوی ته پیسې ورکول کېدل امتیازات ورکول کېدل د کډوالو نړیوال سازمان لوري اوس کله چې افغان کډوال له پاکستان څخه راشړې د افغانستان په لور باندې آیا دا امکان لري چې دوی سره د نورو امتیازاتو د ورکړې ژمنه شوی وي ګواکې که افغان کډوال وباسي دوه برابره امتیازات به دوی ته ورکول کیږي یو دلیل دا هم کېدی شي که تاسو چې ورته اشاره وکړله چې هغه د کډوالو ته هغه مرستې چې دی د بارانو هیوادونو خصوصا د نړیوالې ټولنې استعماري ټولنې نه خصوصا د امریکا او د انګریزانو ترلاسه کولې هغه تر ډېره وخته پورې ترلاسه کوي مګر دې وخت کې چون د هغو دستور دا دی د هغو هدف ستراتیژیک دا دی چې باید کډوال وځي چې تر څو په امارت باندې فشار را وړي او دغه فشار په اوږدو کې دی هغه ناروا غوښتنې ورباندې ومني نو دې وختو کې ورسره کومک نه کوي فکر کوم نو د پاکستان فکر کوي چې موږ سبا په دې استولو باندې غني کومک وکي او موږ بیا د پخوا په شانته یو شل فیصد به مهاجرو ته ورکو او اتیا فیصد به په خپل جګونو کې اچو فکر کوم چې هغه هم تر لاس نه کړل او اوس د مهاجرو دا غږ کړي او یو خانه وته امریکایان او انګریزان وایي چې دوی باید وباسي نو دوی بل لار نه لري غیر د چې مهاجرو وباسي او بل تاسو د 1.7 وبخه د یو اشاره وو میلیون خبره کوي دا فقط هغه دي چې په غاوله کټګوري کې د یعنی هغه چې اسناد نه لري دا باید وسی بیا نو ورپسې چې هغه څوک اسناد لري په کومه کچه اسناد لري بیا نو دای پنځه کټګوري کړي حتی هغه د اسناد والا حتی د پاسپورتونو والا هم په غره کې کوشش کوي چې اسه پیسې ترلاسه کړي ځکه څوک چې پاسپورتونو باندې تل هغه تعبیر چې یو څه ناسه پیسې لري نو یا سه پیسې ترلاسه کړي او یا غني هغه هم وباسي تر څو په اسلامي امارت باندې فشار زیات شي او بل دغه د انتخابات چې دی را روان دي دی وخت هم دی ډاریږي چې ډیرو مهاجرو مثلا کارټونه غسر کېدی چې عمران خان ته یا داسې یو چاته چې هغه د دوی ناخوښه څوک دی هغې ته رایه ورکړي او هغه د کامیابۍ سبب شي یا په مظاهرو کې د عمران خان د پلویانو سره ملګرتیا ونه کړي بله باندې څه فکر کوي دا پریکړه د پاکستان ټولیزه پریکړه اوسې د دوی د ټولو چارواکو په همغږي باندې د تر سره شوی اوسې ځکه بلاول بوټو زرداری تازه وړ مورز یو ځل بیا په خپل حکومت باندې په پاکستان باندې نیوکه وکړله دوی یادونه وکړله چې د افغان کډوالو د وستلو پریکړه د پاکستان له لورې سمه پریکړه نه ده او پاکستان باید د کډوالو او د ترګرو ترمنځ توپیر په پام کې نیولې وي بیا یې وروسته دغه پریکړه کړې وي او په یو باندې افغان کډوال نه وېستلې نو دا خو کار خبره ده چې د انتخابات را روان دي کوشش کوي چې د انتخاباتو کې د وټونو ترلاسه کول د پاره هغه څوک چې د کډوالو د وټولو مخالف دي لاول بوټو کوشش کوي چې دا غور وټونه ترلاسه کړي دا څوک چې پر اس کې قرار لري یا حکومتي چارواکي دا ټول د عین تزیپوري دا ټول د انګریزانو غلامان دي او دا فقط د انتخاباتو د خاطر دغه خبره به کړي مګر په ټوله کې د پاکستان لوړپوړي چارواکي یو نظر لري یو سنگر لري چې غلامی ده یعنی باید د بادارانو هغه دستور تر سره کړي او د بادران دستور دا چې کډوال باید په هر بیا چې وي د پاکستان نه وباسي ولو که پاکستان د
د تباکیدو یا د محوکیدو سبب هم شي. بله ما یوان دیخنه چې د بحران نړیوال ډلې د افغانستان په تړه باندې خودلې د یادونه کړې چې افغانستان کې اقتصادي وضعیت لا پسې خراب دی. لوړان د ښه حکومت نه وي دی چارې نه وي دی او ګوا کې د افغان کډوالو پر اسنیدلو سره به وضعیت نور هم بحراني شي، نور به هم کړکېچن شي. ستاسو په اند باندې امکان هم داسې دی؟ ولا ولکیل الاول کیم دا اماراتم چې اول کی بریا تر لاسه کړل او دومره یې غورځیدل چې ولا اقتصادي بحران را روان دی او بیخید د ډیر لوی ستونزو سره به افغانان مخامخ شي او تقریبا د شپیتو او فیصد نه پورته خلک بیخید کور کالی ډوډۍ نه لري. دا ویل کېده مګر هغه څه چې ویل کېدل هغه څه ونشول. الله تعالی رحم همدغه د شلو کالو په اوږدو کې د اسلامي امارت د مجاهدینو سره مرسته او نصرت وکړه، همدغه څه د کامیابۍ په وخت کې مو سره کړی دی. حتی دغه د مهاجرو د کډوالو راتګ هم الله تعالی په قرآن نشان کې وایي چې تاسو ډېر ځله یو کار شر ګڼئ هغه خیر وي او یا خیر ګڼئ هغه شر وي. نو دغه کار چې اوس موږ شر ګڼو احتمالا چې دا زموږ دپاره یو ګټور ثابت شي. خو دغه مهاجرونه به کله آخر به خپل هېواد ته خامخا یو وخت کې راتله. همدلته یې کورونه دي، دلته جایداد دی. هغه کورونه او جایدادونه هم اکثره د جمهوریت دوره کې خلکو غصب کړي دي. نو هغه به ورته امارت بېرته وسپاري. دې دپاره هم ګټه ده او په عین حال کې به کار روزګار ته شروع وکړي او بل خوانه امنیت هم رامنځته شوی دی په افغانستان کې او فساد هم نشته. حکومت ته خوان هم هر څه په ډېر ښه ډول باندې هر چا ته حق حقدار ته سپارل کېږي. نو زه یقین لرم د دې مهاجرو د دې کډوالو په راتګ به د اول کال لپاره خو څه ډېرې ستونزې وي. یو څه ناڅه اقتصادي بحران سره به اسلامي امارت او ټول هېواد مخامخ شي. مګر په لانګ رن به په اوږده وخت کې به انشاءالله دا حالات په ګډه تمامېږي افغانستان ته نه په تاوان. بله بیان صاحب، امکاناتو ته کو ګورو، آیا هغه امکانات چې اوس کډوالو ته پکار دي د چکم د رسنیدلو په حال کې دي لا هم اوس ویل کېږي چې په پنډغالو کې لسګونه کورنۍ هم هغلته په پنډغالو کې د سره له دې چې هوا ډېره سړه ده، هغه امکانات چې پکار وو کډوالو ته برابر شوي دي د اوسني حکومت له لورې؟ نو تر هغې چې موږ د دې دغو نه د تلویزیونونه او د رسنیو نه احوال اخلو، یعنی اسلامي امارت تر اخره کې چې څومره چې د قدرت یعنی الله تعالی فرمایي چې لا یکلف الله نفسا الا وسعها، انسان تر خپل وس پورې مسؤل دی. هغې د خپل وس پورې کوشش کړی دی مګر بیا هم ستاسو د خبرې په تایید باندې کافي نه ده. یعنی د دوی د قدرت نه بهر خبره ده چې دوی ټول دغه کور کالی ډوډۍ دی ته په خپل وخت باندې بیا خصوصا لکه د سوړ ژمي کې سوړ ژمی را روان دی، ورځ د بل نه یخوالی زیاتېږي او بیا بالخصوص په شمالي ولایتو کې. نو ضرور ده چې ملګري ملتونه او دا چې دا یوناما ورته وایي لکه نور داسې کومکي دغه حتی د اسلامي سازمان هغه یې د خوانه او یا د ګاونډیو هېوادونه لکه یو ځای کې زلزله وشي، سیلاب راشي، بل کار وشي، نو دغه د مهاجرو راتګ هم تقریبا که د زلزلې نه زیات نه کم هم نه دی. باید خارجي کمپنۍ او رسنۍ او موسسې هم باید کومک وکړي او دا د اسلامي امارت دنده ده چې کوشش وکړي چې رسیدګي وکړي، هغو سره ته خبر ورکړي، هغه مجبوره کړي، لیواله کړي او وی هڅه چې د مهاجرو په دې کار کې تر خپل اخري کچې پورې ونډه واخلي. بیان صاحب، کډوال خو اوس را روان دي او څه ناڅه امکانات لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړله، ما هم په خپلو خبرو کې وړاندې ویلې، یو څه امکانات د اسلامي امارت له لورې دوی ته اوس برابر شوي دي. خو لویه ستونزه د کډوالو دا ده، دوی یادونه کوي چې له پاکستانه خو په زور باندې دوی را وویستل شول. د دې چې څه وو شته یې درلودل نه یې درلودل، هغه ټول همهغلته په پاکستان کې پاتې شول. دلته چې راځي د کاري فرصتونو برابرول چې حداقل د دوی ستونزې ورسره حل شي څومره مهم دي، څنګه باید په دغه برخه کار وشي؟ نو مشکل ده چې کاري فرصتونه په دې لنډ وخت کې حتی د خپله دغه پخواني افغانان چې په افغانستان کې اوسېدل او اوسېږي د هغو دپاره تقریبا سل په سلو کې خو څه کوي چې 50% هم برابر نه دي. وایي د یو غریب کور ته هغه هم چې 50 کاله پرې ظلمونه او وژنې او هېواد څوک ورته په کنډواله بدل شوی دی، دا سره سره. نو بیا هم د اکن تر ډیره حاله پورې کار وکړی شو، هغه څه چې بحران و هغه څه خدای تعالی پیک نه کړه، خو بیا هم اقتصادي ستونزې موجود دي. کاریابي نشته، د نارینه وو دپاره هم نشته، د ښځو دپاره هم نشته. نو بیا د دې مهاجرو راته خو به خامخا یو لوی بار وي. مګر موږ په الله تعالی باندې توکل لرو انشاءالله. موږ حکومت یو مفسد حکومت نه دی او
د خپل وسې پورې خپل حتی افغانان هم باید په دې کې ونډه ولري چې د امریکا کې دي، اروپا کې دي، حتی په داخل د افغانستان کې دي. ډېر خلک دي چې هغه کورونه لري، مثلا اضافه اپارتمانونه لري، که مفت یې نه شي ورکوي لا اقل ارزان یې ورته ورکړي، اقتصادي کومکونه ورسره وکړي. لکه کله چې د مکې معظمې نه خلک مدینې منورې ته لاړل، هلته انصوارو د مهاجرینو سره کومک کوو. دا اګر چې مهاجرین نه دي خپل وطن ته راغلي، خو په دې اوس وخت کې تقریبا مهاجرین دي. هجرت همدې ته ویل کېږي چې ته ناڅاپه یو ځای ته لاړ شي او نه کور لري، نه کالي، نه ډوډۍ، نو ټول شرایط ګډوډ دي. نو باید ټول د اسلامي امارت سره اوږه په اوږه د مهاجرو د راغلو کډوالو ورونو سره کومک وکړو. بله، تاسو د مرستو په تړاو باندې یادونه وکړله چې باید د کډوالو سره مرستې ترسره شي. نړیوالو بنسټونو ته د مرستو لپاره رادانګل څومره مهم دی اوس؟ آیا فکر کوئ په هماغه اندازه باندې چې اوس کډوالو جوپې او کاروان یې ډېر شوی دی چې دلته روزانه لسګونه کورنۍ دي، په سلګونه کورنۍ دي چې اوس راستنیږي، آیا په هماغه اندازه باندې دلته نړیوالو بنسټونو خپل مسؤلیت په ځای کړی دی، مرستې رسولې دي ستاسو په اند باندې؟ نو په کار خدا سی وای چې بل دغه خلینه واورې د ملګرو ملتو د مشر د خلینه چې د کوشش کړی چې هغه څوک چې کومکونه کوي ډونیشن هوادونه هغونه غوښتنه کړې چې یعنې د افغانستان د کډوالو دپاره یو څه کومک څومره چې زر کېږي باید راورسېږي. نه پوهېږم $400 million یا دلته په تلویزیون کې د رسنیو کې دا خبره کېدله، یعنې هغې کوشش کوي په دې جبرن دا یې وظیفه هم ده. او یا دا چې مثلا د امریکا د خوانه ورته ویل شوي چې په خوله باندې ووایي چې فقط ملامتیا ترسره یو عملی اقدام ماخلی ترسو وکولی شي په امارت باندې یو ډول فشار وارد کړی وي، نو دا جدا خبره ده. وایي د پورو دروازو شاته او کوم دستورونه او کوم شیان چې د دکتیکي یا جدا خبره ده. که ملګري ملتونه هم د امریکا یو یا د نسبي نوینې جهاني یو نهاد دی، نو ماغه کوي او ماغه وایي چې هغه ورته ویل شي د کول دپاره ورته ویل شوي. نو مګر بیا هم تر ډیره پورې د دوی وظیفه ده د خپلو ملامتیا لرې کول دپاره، دا چې موږ باندې امارت باندې د رسمیت پیژندنې دپاره ځینې معیارونه او د فورمونو خبره کوي. خو دا هم د دوی معیارونه او دغه چې یو خوانه پاکستان باندې فشار راوړي چې دا کارونه کوي. ولې پاکستان څنګه پاکستان سره کومکونه کوي؟ بل ځکه خو باید دغه توصیه د ملګرو ملتو هم ومني چې د مهاجرو یعنې د ملګرو ملتو د اصولو خلاف د مهاجر په دې حساس وخت کې او په دومره زر وخت کې باید افغانستان ته ونه لیږي. او که بیا یې لیږلی هم باید لاقل یو څو میاشتې، شپږ میاشتې، اووه میاشتې، اته میاشتې، یو کال وخت یې ورکړی وی، نو دا مناسب به. مګر ملګر ملتونه هغه چې لازم ده په پاکستان فشار نه واردوي، فقط د خولې د سر یو خبره ورته کوي. او دا چې اما اسلامي امارت سره به د کډوالو د راستنېدو کې څومره کومک وکړي یا کړی، نو هغه ماته معلومه نه ده، اسلامي امارت ته معلومه. ډېره زیاته مننه بیان صاحب کور ودان چې بحث کې مو سره ګډون وکړ. تاسو هم چې د چارشنون کې شرقه بیانځی او چې باس کې را سره و اوس هم د خبرونو دوام. کابل امنیه قمندانۍ په تیرو شپږو میاشتو کې د بیلابیلو جرمونو په تړاو سلګونه کسان نیولی دي. مسؤلین وایي دغه کسان د قتل، غلا، د وسلو، د نشه توکو، د قاچاق، پیر او پلور په تړاو نیول شوي دي. کابل امنیه قمندانۍ د معلوماتو له مخې له یادو مجرمینو یې 94 ارادې موټرې او 86 میله وسلې هم نیولې دي. کابل امنیه قمندانۍ تیر شپږ میاشتې د سلګونه مجرمینو د نیولو او دغه راز د نشه یي توکو د قاچاق او استعمال د مخنیوي په برخه کې له لاسته راوړنو ډکې بولي. د مسؤلینو په خبره د کابل امنیه قمندانۍ د جنایي جرمونو ریاست په تیرو شپږو میاشتو کې 2210 قضیې ثبت کړي او په تړاو یې 2116 تنه نیولي دي. له دغو مجرمینو څخه 94 بیلابیل ډوله موټر، 6 موټر سایکل، 15 رکشې، 68 میله بیلابیل ډوله تفنګچې، 11 میله کلاشنکوفونه، 2,640,000 افغانۍ، $1,800، 160 بیلابیل ډوله موبایلونه او نور بیلابیل څیزونه ترلاسه شوي دي. له یادو مجرمینو سره 94 ارادې بیلابیل ډوله موټر، 6 ارادې موټر سایکلونه، 15 ارادې رکشې، 68 میله بیلابیل ډوله توپانچې، 11 میله کلاشنکوفونه، 2 میله او 640,000 افغانۍ، $1,800، شاوخوا 160 سیټه بیلابیل موبایلونه او د غرض $350,000 په ارزښت موبایلونه له غلو راګرځول شوي او خپل مالک ته سپارل شوي دي.
د شاو خوشپارس لکه افغانۍ او 800000 ډالر په معادل تلا ترلاسه شوې ده. د کابل امنیه قومندانۍ مسولان په دې برخه کې د امنیتي ځواکونو هڅې ستایي او په خبره یې د نشایي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت هم په تیرو شپږو میاشتو کې 515 بیلابیل عملیات ترسره کړي. د دغو عملیاتو په ترڅ کې 102.9 کیلوګرامه شیشه، 14,811 قرصه زیکپ، تابلین او تریماډول او نور بیلابیل نشایي توکي نیولي دي. د کابل د نشایي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت لاسته راوړنې یاد مدیریت د کابل په مختلفو سیمو کې په تیرو شپږو میاشتو کې 515 بیلابیل عملیات ترسره کړي او لاندې لاسته راوړنې درلودلې. 4.628 کیلوګرامه هیروئین، 102.94 کیلوګرامه شیشه، 4.6 ګرامه کریسټال، او 14,101 قرصه ټابلیټکا، 2,450 ډالر، 14 اراده مختلف ډوله موټر او 12 میله اسلحه ترلاسه شوی. د نوموړي په خبره د کابل ښار په بیلابیلو برخو کې د نصب شویو کیمرو له لارې د 21 فزیکي شخړو، 12 د لفظي شخړو، 9 د اورلګیدنې قضیې او 119 د ترافیکي پیښو قضیې ثبت او حل کړي دي. د کابل امنیه قومندانۍ د امنیتي کیمرو مدیریت لاسته راوړنې د کابل ښار په بیلابیلو سیمو کې 21 د فزیکي شخړو قضیې، 12 د لفظي شخړو قضیې، 9 د اورلګیدنو قضیې او 119 د ترافیکي پیښو قضیې کشف او په تړاو یې د اړوندو ارګانونو اجراات شوي دي. ځینې ځای پر ځای حل شوي او ځینې مربوطه ارګانونو ته سپارل شوي دي. د یادولو ده چې د کابل امنیه قومندانۍ د تروریزم ضد مدیریت هم په تیرو شپږو میاشتو کې د یو لړ کشفي عملیاتو په ترڅ کې د بیلابیلو تروریستي قضیو په تړاو 43 تنه له 15 میله توفنګچو، 12 میله کلاشینکوفونو او 109 کیلو ګرامه چاودیدونکو توکو سره نیولي دي. د کرکټ ملي لوبډلې لوبډل مشر حشمت الله شهیدی تورخم ته د رسنیدونکو کډوالو د هرکلی په موخه تللی. نوموړي پر شاوخوا 2500 کډوالو پاخه خواړه وویشل او یو شمېر ماشومانو سره یې نغدي مرسته هم وکړه. حشمت الله شهیدی رسنیدونکو کډوالو ماشومانو سره د هغوی سره د تفریح په موخه کرکټ کړی او خوښي یې ورکړې ده. د هیواد د کرکټ ملي لوبډلې لوبډل مشر حشمت الله شهیدی تورخم ته د سفر په مهاله پاکستان څخه د رسنیدونکو کډوالو هرکلی وکړ او په پنغالي کې نږدې 2500 کډوالو سره د خوړو مرسته وکړه. حشمت الله شهیدی په ملي سوداګرو نړیوالو مرستندوی ادارو غږ وکړ چې د سوړ ژمي په خاطر د کډوالو سره مرستې او لاسنیوی وکړي. څومره کولی شي دوی توجه دلته دغه د موږ افغانانو مهاجرینو ورونو ته زیاته کړي، نو دا به د دوی لخوا نه ډېر یو ښه اقدام وي. نو همدغه غږ ده په ټولو دنیاوالو باندې او خصوصا په خپل تجارانو باندې، هغه چېرته کوم چې دلته په افغانستان کې دننه اوسیږي یا افغانستان نه د باندې د موږ ډېر غټ غټ تجاران دي، هغوی که څومره کولی شي په دې حالت کې دغه مهاجرین افغان مهاجرین ورونو سره او کورنیو سره همکاري وکړي. نوموړي کډوالو ته ډاډ ورکړ چې دوی سره به مرستې دوام ولري او نږدې راتلونکي کې به د مرستو راټولېدلو په موخه امریکا او انګلستان هیوادونو ته سفر وکړي. او په عین حال کې زه خپله هم غواړم چې په راتلونکي هفته کې د امریکا هیواد ته او د انګلستان هیواد ته سفر وکړم، تر څو دغه کورنیو ته د مهاجرینو ته د فنډ رایزنګ په تر باندې څه مرستې ورته راټولې شي او دغه زموږ افغانان تجاران هلته یا همکاري حکومت وکړي. نوموړي زیاته کړه د کډوالو سره د مرستې لپاره هغه بیټ چې نړیوال جام کې پرې ټولې لوبې کړي او د پاکستان پر وړاندې د لوبې ګټونکي شاټ پرې وهلې بولۍ ته وړاندې کړي او هم هغه کډوالو ماشومانو سره چې د کرکټ سره مینه لري په داخلي اکاډمیو کې د لوبو زمینه برابره کړي. د ننګرهار ولایتي چارواکي وایي د پاکستان د ضرب الاجل راوروسته تر دې دمه شاوخوا 850,000 کډوالې کورنۍ چې 215,000 افراد کېږي د تورخام له لارې راګرځېدلي او خپلو اصلي استوګنځایونو ته ستنی شوي. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، ننګرهار.
بیا هم خرغلی د پاکستان افغانستان او ازبکستان ترمنځ درې اړخیزه ناسته ترسره شوې ده. دا چې دغه ناستې موخه څه وه، ګټه یې څه کیدلی شي د افغانستان سره د پاکستان د وروستیو ستونزو، هغه چې د پاکستان له لورې تل رامنځته شوي دي او اوس موجودې دي، دې لپاره څومره ښه حل لاره کیدلی شي؟ په دغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ له لارې د سوداګرۍ او پانګونې خونې پخوانی رئیس ښاغلی ازرق شو حافظي صاحب دی چې له دوی سره به په دغه موضوع باندې لا ډېر بحث ولرو. حافظي صاحب، تاسو ډېر ښه راغلاست، هم ستړي مشئ، په خیر راغلئ. پاکستان کې د درې اړخیزې ناستې په تړاو که راته یادونه وکړئ، اقتصادي پلوه څومره ارزښتمنه ده دغه ناسته؟ سلامونه او نیکې هیلې تاسو ته، درنو همکارانو، همدارنګه شمشا د تلویزیون محترم لیدونکو. پاکستان او د افغانستان او نور ګاونډۍ لکه ازبکستان ترمنځ ډېر امکانات شته تروسه ستورې ځینې ګټې نه دي پورته شوې. همدارنګه د هېوادونو ترمنځ مخصوصا پاکستان او ایران سره کله ناکله حلې او مشکلات هم دا راشه او درشه او دا ملاقاتونه پرېږدي چې د مشکلاتو د حل لپاره او د امکاناتو څخه د لا ګټې پورته کولو لپاره ګټور اوسي. دا ښه دي چې مسایل او مشکلات که چېرې وي د خبرې له لارې حل شي، او په عین زمان کې که چېرې نور فرصتونه هم د څه لپاره وي، د کار لپاره وي، په هغه کې باید توافقات وشي. ازبکستان افغانستان او پاکستان ته اړتیا لري، او افغانستان او پاکستان او د منطقې نور هېوادونه ازبکستان ته. ازبکستان ډېر لوی مؤلد د پختې دي او د نور خام مواد چې صنایع د هندوستان او نور سهیلي اشیا لپاره ډېر قدر کوي، او همدارنګه ډېر یو لوی بازار دی ازبکستان د پاکستاني تولیداتو لپاره، او د پاکستان له لارې د نور هېوادونو تولیداتو لپاره چې ترانزیت توګه د پاکستان څخه او افغانستان څخه کېږي. نو دغه ټول لپاره ضرورت دي چې یو ښه مناسبات شتون ولري، یا یو متقابل اعتمادي بښنه غواړم. بله حافظ صاحب، د پاکستان سره د وروستیو ستونزو په حال کې څومره مهمه تمامېدلی شي دغه غونډه؟ ځکه ویل کېږي چې اوس مهال د پاکستان په کراچۍ بندر کې 3500 کانټینرې د افغان سوداګرو هلته ولاړې دي، او له اوږدې مودې راهیسې همهغلته دي. د دغې پر خلاصون کې د وروستیو ستونزو چې هغه د اقتصاد په برخه کې د پاکستان سره دي، پاکستان له لورې رامنځته شوي دي، هغې لپاره څومره یوه ښه حل لاره ده دغه ډول غونډو رامنځته کېدل؟ او د مشکل د حلولو لپاره په اول ګام کې باید دا مشکل پر رسمیت وپېژنو، او د مشکل پر بنسټ بیا د حل لاره پیدا کړو. دا ښه کار دی چې دا زموږ د دولتي مشرتابه او په عین زمان کې د خصوصي سکتور مشران زما همکاران هم ورغلي هلته، او هلته موږ یو تاسو ته پته شته چې یو افغان پاکستان ګډ اتاق لري، خونه لري. دوی هم ډېر مشکلات لري. دوی دا مشکلات چې پاکستان را زېږولي دي، دا یوازې د افغان سوداګر او افغان مستهلک لپاره ضرر نه، بلکې همدارنګه د پاکستان صادرونکو ته او د هغوی مولدینو ته هم ډېر مشکلات راپېښ کړي. نو په دې خاطر باندې دا ښه کار دي چې سره خبرې وشي او دا مشکلات سره حل شي، ځکه چې هغه شیان چې د پاکستاني اړخ وایي هغه د افغانستان د سوداګرو لپاره د منلو وړ نه دي. هر وخت دوی دغه مشکلات ترانزیتي لاره کې پیدا کوي، هم مځکنی ترانزیت کې، هم په سمندري ترانزیت کې. نو په دې خاطر باندې اوس دوی غواړي چې ازبکستان سره د افغانستان له لارې اړیکه ولري، اما موږ ته بیا ډېر اجازه نه راکوي چې موږ ازبکستان سره دغه ټینګ مناسبات ولرو. بله حافظ صاحب، زه غواړم بیا هم همدغه په تړاو باندې له تاسې څخه پوښتنه مطرح کړم. همدغه 3500 کانټینرونو په تړاو چې ویل کېږي، د کې داسې کانټینر یا هم په ټوله کې موټرې، سوداګریزې موټرې پکې دي چې هغه ویل کېږي له یو کال راهیسې همغلته د کراچۍ په بندر کې بند پاتې دي، سوداګرو ته اجازه نه ورکول کېږي چې دوی دې افغانستان ته انتقال شي، په ټوله کې همهغه ځای کې دي. ولې پاکستان له لورې دغه ډول یو اقتصادي ستونزې د افغانستان لپاره رامنځته کېږي؟ د سوداګرو په وړاندې
باندې همدارنګ سنځي رامنځته کیږي. ستاسو په یاد وی چې موده وړاندې په پاکستان کې د افغان سوداګرو یو موټر حالت ورته ور ورته شوی چې پاکستان په بیا ځان منکر کړي و چې خو حالت شواهد هم موجود و. ولې د پاکستان لوري تل داسې وکړنه رامنځته کیږي؟ دا د تاسف وړ خبره ده، ځکه چې نور هیوادونه چې سره ګاونډي پات شوي دي، دوی د اکانومیک انټیګریشن پر بنسټ یا د همګرایي اقتصادي پر بنسټ ډېر کارونه ترسره کوي. اوس په ټول اروپا کې چې دوه نړیوال جګړې کړي دي، دوی اتحادي اروپا لري او د سرحد نه لري یو بل سره راکړه ورکړه کوي. دوی په منځ کې ګمرکي محصول نشته دی، د نور شیان عوارض ګمرکي نشته دی. نو دلته موږ هره ورځ هغه شته د امکانات څخه ګټه نشو پورته کولی. دا خو یو وخت درې زره او پنځه زره اوس نور مالونه چې په لاره کې وو هم رسېدلي دي. اوس تقریبا شاوخوا دوه میلیارد ډالر زموږ مالونه هلته پرتي دي او دوی هغه شیان چې غواړي په هېڅ ځای د دنیا کې نشته دی. مثلا دوی وایي چې لس سلنه تاسو باید محصول موږ ته راکوي. د ترانزیت مال باندې محصول د ګمرک وضع کول خو دا هېڅ په دنیا کې دا سابقه نه لري. دوهم دا چې دوی وایي چې دغه پیسې مال چې تاسو تیروئ دغه په پرتله باید موږ ته تضمین راکړي. یعنې مثلا دوه میلیارد که ستاسو مال وي بیا دوه میلیارد موږ ته راپرېږدي. دومره پیسې د کومه کېږي؟ دا خو هېڅ اقتصادي منطق هم نه لري او دا ورګړوي هم نه دي. او پکار دي چې دوی بېرته کتنه وکړي په خپل کړو باندې. او هیله لرم چې اوسنی دا پلاوي چې زموږ له خوا هلته ورغلي دي او دوی سره خبرې کوي اووی بیا په ازبکستان معلوم تا کېلې د افغانستان خاورې ته کېلې او موږ هر وخت دوی سره ښه چلند کړی دي. او متقابلا موږ غواړو چې هغوی هم موږ سره د اورګړي وکړي. موږ خو یو اقتصادي جغرافیه پاتې شوي یو او یو بل سره نښلولي یو او د منطقې هېوادونه د افغانستان له لارې کېدی شي سویلي شي سره یو ځای شي او برعکس د هغوی لوی بازارونه هم زموږ له لارې کېږي. موږ خو دې برلاسي لرو ولې د زات څخه او مزایو څخه باید په سمه توګه انګټ کړو. بله حافظ صاحب، له دې پرته تاسو به معلوماتي پاکستان د سباندې سلو په شاوخوا کې د ځینې توکي دي چې په هغې باندې بندیز لګولی دی، افغانستان ته یې نه پرېږدي چې دلته راوارد شي. آیا د پاکستان دغه کړنو او ورته نورو کړنو چې دوی وړاندې ترسره کړي دي زیان یې یوازې افغانستان ته پېښېدونکی دی که نه خپل پاکستان هم چې اوس هلته ویل کېږي اقتصادي وضعیت خراب دی خپل پاکستان هم ضرر ترې لیدلی دی؟ هغه مخکې هم عرض وکړل چې ډېر پاکستاني خدماتي شرکتونه د افغانستان لپاره کار کوي. ترانسپورټ د پاکستان په ډېره برخه کې د افغانستان سره کار کوي، هغوی پیسې اخلي. یعنې دوی صادرات تقریبا کول شاوخوا درې میلیارد ډالر، حتی تر پنځه رسمي او غیر رسمي پنځه میلیارد اوس شاوخوا زر میلیون ته هم نه رسېږي. زر میلیون هم کم دي. په دې چې دغسې کړه وړه د دې سبب وګرځېدل چې ستلي شول سوداګران، ستلي شول د افغانستان حکومت، د افغانستان ستلي شو. نو پکار دي چې دوی یو دوستانه او د ملګرتیا له مخې سم مناسبات چې په دنیا کې مروج دی هغه باید تر نظر لاندې ونیسي. متاسفانه موږ مخکې هم د حق اصفه سمه دفاع نه دي کړې. د مثال په توګه پاکستان هم د دبلیو ټي او غړیتوب لري، موږ هم لرو. هلته خو ډېر اصول موجود دي، هلته تسهیل د تجارت پکې راغلي دي. بیا موږ د ټي آی آر د کنوینسیون غړیتوب لرو، هغوی هم لري. بیا موافقتنامې دي زموږ د افریقا هفته او مخکې 1956 کال ترانزیتي موافقتنامه وو او نور بینالمللي نورمونه دلته شتون لري چې باید په هغه باندې موږ تفتیش وکړو. او که چېرې پاکستان دا مراعات نه کوي باید موږ وکولی شو چې بین نلی اربیتریشن یا منازعات و حل مؤسسات او محکم تلا شو. اما لابد مرغا دی نرسمیت دی حکومت لمحه ایچ ترس پوری دی بین نلی مؤسسات و لخواه پر اسمت بین نلی چیو ندی و منگا خپل حق طلب لفاره هم نشو کولی چی ورودان بودا بین نلی محکم. بله حافظ صاحب، تاسو یادونه وکړله چې اوس دا چې حکومت په رسمیت باندې نه دی پیژندل شوی موږ خپل غږ هم په سمه توګه باندې نشو پورته کولی ځکه حکومت لا غیر رسمي دی. دلته که وړاندې ته موږ اشاره وکړو وړاندې آیا دغه ستونزې موجودې نه وې؟ پاکستان له لورې دغه ډول ستونزې د افغان سوداګرو پر وړاندې نه پېښېدلې؟ ډېر وو، ډېر وو، ولې نه وو؟ مخکنی حکومت خو هم په خپل وظایف باندې پاتې راغلی. دوی د افغانستان د خلکو د حق څخه دفاع نه وکړي.
خو هغوی دا مشکل نه درلود، هغوی کولی شول، خو شاید نور ملاحظات و ځکه چې هلته خو امریکایان هم پاکستان باندې ډېر تمرکز درلودل او پاکستان ورته ډېر اهمیت درلودل، همدې استراتیجیک راکړه او ورکړه او نور د دوی متحد پاتې شول. شاید هغه حکومت چې ډېر تر اغېزې لاندې و د امریکایانو، شاید د دوی په خبرو باندې دا موضوع څخه تېرېدل. خو په هر صورت دا زموږ حق دی او افغانستان باید خپل د حق څخه دفاع وکړي. دا سمه خبره نه ده، دا ظلم دی. دا ظلم په مقابل درېدل په خپله انساني اخلاق هم دی او اسلامي اخلاق. بله حافظی صاحب، اوس دغه غونډه خو تر سره شوله، درې اړخیزه ناسته وه چې د پاکستان، ازبکستان او افغانستان ترمنځ، خو لا هم د افغان سوداګرو د بند پاتې موټرو یا هم د پاکستان له لورې د رامنځته کیدونکو ستونزو په تړاو باندې تر ننه پورې څه نه دي ویل شوي چې هلته څه پرېکړه شوې ده. ستاسو په اند باندې د افغان سوداګرو د بند پاتې موټرو برخلیک به څه کېږي که بیا هم پاکستان لکه د تل په څېر په ښکاره به وایي چې موږ به په دغه برخه کې عمل کوو، موږ به د ستونزې حلوو؟ ستاسو په اند باندې برخلیک څنګه وینئ؟ دا خو باید حل شي د یو پکیج په حیث، یعنې چې په ټوله کې یا هم د ازبکستان موضوع هم چون یو ترانزیتي مسله ده او زموږ خپل ترانزیتي مسله او هندوستان سره زموږ راتله ورتله ده، ټول باید په دا موضوع کې په اجنډا کې وي او په دغه باندې بحث وشي او د حل لارې باید وباسو. دا خو نه شي کېدلی چې هغوی زموږ څخه امتیاز اخلي او د دوی ګاډي ځي تر حیرتانه پورې او تر ازبکستانه پورې او د ازبکان مالونه راځي او ځي تورخم ته او هلته پاکستان ته او زموږ مال بیا نه شي تللی. دا خو سمه خبره نه ده، باید دا ټول د یو پکیج په حیث یا د یو بستې په حیث تر بحث لاندې ونیول شي او ورته حقوق وي او لارې چارې وسنجول. بله حافظ صاحب، له دې پرته افغانستان ته بدیلې لارې کومې وي دي د غوره سوداګرۍ لپاره، د غوره اقتصادي لاسته راوړنو لپاره؟ دا چې پاکستان اوس دغه ستونزې جوړوي په کراتو باندې، داسې ستونزې د افغان سوداګرو پر وړاندې باندې جوړې کړې دي، بدیلې لارې کومې وي دي هغه چې د تل لپاره وکولی شو د هغې څخه په سمه توګه باندې، پرته له دې چې ستونزې موږ ته جوړې شي، افغان سوداګرو ته ستونزې جوړې شي، ورڅخه په سمه توګه باندې استفاده وکړي؟ تر ډېره بریده پورې موږ بلې لارې لټولي دي او بریالی شوي هم یو. مثلا مخکې د کراچۍ له لارې تقریبا یو لک یو نیم لک تر دوه لک کنټینر د بهر څخه موږ ته راته او زموږ مالونه مخصوصا انحصارا د دوی له لارې. اوس د نورو هېوادونو څخه موږ هم تجارت زموږ زیات شوي دي، هم ترانزیت زیات شوي دي. موږ خو د چین ګاونډي یو، لکه چې د پاکستان اما مالونه د چین هم پاکستان له لارې موږ ته راځي یا د بندر عباس د ایران څخه راځي. موږ څه ضرورت لرو دې ته چې ډېر لرې لار ولټوو، د شپږ زره سمندري لاره ووهو کیلومتر بیا موږ خپل مال راولو. مستقیم موږ کولی شو چې د چین سره توافق وکړو او د هغوی مال چې تقریبا په کال کې هغه وخت چې زما مسؤلیت پورته اخلي د 15,000 او 900 کانتینر یوازې د چین څخه موږ ته واردات وو او زموږ لخوا هم ډېرې صادرات چین خواته وو جکسن د پاکستان له لارې ته. موږ کولی شو چې حداقل دا د چین سره مستقیم اړیکې ولرو او خپل مال مستقیما د چین څخه راوړو. ډیره زیاته مننه. لاره به خلاصه شي. ډیره مننه حافظ صاحب، کور مو ودان چې وخت مو راکړ. سلام. د سوداګرۍ او پانګونې خونې پخوانی رئیس ښاغلی ازرخش حافظي و چې بس کې را سره اوس هم دمه لرو. له دې وروسته د خبرونو دوام. سړی مشهي خبرونو دوام ته خراغلی. د هرات یو شمېر اوسیدونکي د مخابراتي خدمتونو له ټیټ کیفیت شکایت کوي. دوی وایي سره له دې چې د مخابراتي خدمتونو بیې لوړې دي خو کیفیت یې خورا ټیټ او کمزورې دی. بلخوا ځایي مسؤلین وایي مخابراتي خدمتونو ښه والي په موخه یې شاوخوا 30 اضافي انتنونه د هرات په بېلابېلو ولسوالیو کې نصب کړي دي. مخابراتی او انټرنیټي خدمتونه چې اوسمهال په ارتباطي چارو کې مهمه ونډه لري، خو ټیټ کیفیت او لوړو بیو له امله یې د هرات اوسیدونکي شکایت کوي. دوی وایي مخابراتي شرکتونه سره له دې چې د انټرنیټ او غږیزو اړیکو په بدل کې زیاتې پیسې اخلي، خو کیفیت یې ډیر ټیټ دی. دوی له مسؤلینو غواړي چې مخابراتي شرکتونو باندې ځانګړی نظارت ولري او د اړیکو ترڅنګ د انټرنیټ بیه کمه او
کیفیت لوړ کړي. تو به میری سعی میکنی میگه کردید کافی نیه، یک دقیقه میزنی میبینی سعی میکنی پلو همو بخورده. همی خواهشمندیم به ایسا یک جوان به ایسا شروعند ایرتی این دستا کمی تخمیم بزنه خیر کمی پول کمتر به کسی میشه، به فکر همی جوان هم باشه. قیمت ها زیاده، فیس اینترنت یا زیاده دیگه، بستا فیس یا زیاده، پایین تر بیارم بهتر، چون وضعیت اقتصادی مردم فعلا خوب نیه از این خاطر. بلخوا مسئولین هم د هرات اوسیدونکو دغه ستونزې مني او وایي په تیرو دوو کلونو کې یې پر ښار سربیره لرو پرتو سیمو کې هم شاوخوا 15-40 انتنونه نصب کړي. مسئولین هم دا راز زیاتوي چې د انټرنیټي خدمتونو کیفیت ښه والي لپاره د نوري فایبر اف ټي ټي ایچ پروژه تازه پیل کړې چې په بشپړېدو سره به یې هرات کې د هر جی بی انټرنیټ بیه 40 افغانیو ته راټیټه شي. تاسو معلومه دی چې دا خصوصي شرکتونه دي، یعنی هغه سرمایه گذاري کوي، هغه خو هغه ځای کې سرمایه گذاري کوي چې هغه خپل مصرف چې کوي باید هغومره عواید ولري. نو هغه صحیح چې د مخابراتي خدمات څخه پاتې دي، هغه ساحو کې دومره عواید کمپنۍ نشته ترلاسه کولی. خو د دې دپاره الحمدلله امارات په خپله بودجه باندې د اترا اداره یو پلان لري، یو پروژه ده چې الحمدلله پروژه منظور شوې ده، فلس شوې ده، هغه کارونه په بعضو ولایتو کې شروع شوي دي. په هرات ولایت کې هم په هر ولسوالۍ کې موږ یو سیټ د ټي ډي ایف پروژه ورته وایي، د دغو پروژو څخه یو سیټ تسپوو چې دا به د امارات په خپله بودجه باندې هغه ولسوالیانو ته انتقالي. د مخابراتو خدمتونو ټیټ کیفیت له امله دا شکایتونه یوازې په هرات کې نه، بلکې په څیرمن نورو ولایتونو کې هم خلک له ورته ستونزې سره مخ دي. دوی له سرپرست حکومت غواړي چې د نورو عامه خدمتونو تر څنګ دي د مخابراتي خدمتونو ټیټ کیفیت ستونزه هم حل کړي. بیا هم خراغلی سیگار یاد امریکا د څار اداري تازه اید اکړه چې په افغانستان کې اسلامي مردګوا کې هغه مرسته چې د نړیوالو لوري کې دوی خپل جیبونو ته چوي او کومه برخه یې اړمنو خلکو ته رسیږي، دا چې په سان تازه باندې مرسته د نړیوالو لوري ترننه پوری تر سره شوې دي نه دي تر سره شوې. آیا اسلامي مرد پر اختیا هم د نړیوالو لوري د مرستو کې دوی لاس لري، ګوا کې دغه مرسته دوی خپل ځان ته نیمه برخه یې وهي او کنه؟ په دغه موضوع باندې ډیر عباس لپاره سره د سکایپ له لارې د سیاسي او پوځي چارو کارپو هغلی احمد خان اندر د چور سره په دغه موضوع باندې لا ډیر عباس لرو. اندر سپتا سډیر خرغلاس ويم ستړي مشه په خیر اخلي زمونږ باسته د سیګار د ادعا په تړاو کړه ته یادونه وکي دغه ادعا تاسو څنګه ارزوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اغلی یاسمین صافی تاسو ته خپل قدمونو یو ډول ته خپل نیکی هیله او سلامونه وړاندې کوم. وعليكم السلام. اول خو باید دا وایي چې په امریکا کې انتخاباتي د ولسمشري لپاره انتخاباتي کمپاین دی، په دې وروستیو کې د افغانستان موضوع ډیره ګرمه کړې ده. په خپله په ولسمشر ښاغلي جو بایدن باندې نیوکې دي، همداسې خپل منځي ستونزې دي، او د سیګار اداره چې یوه اتحادیه ده نه کوم بین المللي سازمان ده، دوی په افغانستان کې ډېر لاسرسی نه لري. یوازې د دې لپاره چې هغه استخباراتي اشارې چې دوی ته کېږي وخت نا وخت وروسته د اسلامي امت له حکیمت نه د افغانستان په هکله ضد و نقیص ګزارشونه یا خبرونه خپروي. د افغانستان اسلامي امارت باید د لومړي سره چې کله چې دغه مرستې افغانستان ته کېدې باید یو ځانګړی کمیسون د دې لپاره چې شفافیت کره سي او په دوی هم نیوکې ونیسي، او خپله د امریکا حکومت هم باید داسې یو کار کړی وای. اوس هم د مرستې یو شخصي بانک ته ځي، یعنی خصوصي بانک ته ځي. دوی طالبان له دوی نه استفاده نه کوي، که څه هم د نړۍ او د سیمې هیوادونه ډېرې نیوکې په دې باندې دي. راځم د دې لپاره چې طالبان آیا دا ګټه ته پورته کوي که نه کوي. ګورئ، طالبان موږ پوهېږو چې یو مذهبي تحریک ده او ډېرې ستونزې به ولري، خو د غلا پاک له هیڅ کله موږ ثبوت نه سو وړاندې کولی. ډېر شفاف روان دي، هماغه ده چې زموږ کرنسي هم ولاړه ده او خلکو دا شکایت نه ده کړی، بلکې دا هغه لوبې دي چې امریکا خپل منځي ستونزې غواړي د افغانستان له حالت نه ګټې ورڅخه پورته کړي د خپلو د نوې انتخاباتي کمپاین لپاره. هیله من یو چې دغه مرستې اوس هم وخته ده، باید د دې لپاره یو ځانګړی کمیسون یا شعبه جوړ شي
چې دغه نیوکې نه وي او د افغانستان اسلامي امارت دا حق لري چې مراقبت یې وکړي ځکه چې دا یو حکومت ده موږ باید پوه سو چې له دې پیسو له توضیح نه بهرني هیوادونه استخباراتي او د خپلو موخو لپاره کار اخلي او که په واقعي ډول یې زموږ اړمنو خلکو ته توضیح کوي دا د حکومت صلاحیت ده موږ آزاد مستقل هیواد یو داسې نشي کېدی چې هر هیواد مرستې راوړي په خپل زړه د مرستو بهانه باندې کېدی شي دلته نورې کړۍ فعالې کړي بله اندر صاحب تاسو لکه څنګه چې اشاره وکړله تاسو یادونه وکړله چې اسلامي امارت د دغه مرستو چې ګواکې خپل ځان ته یا اخلي نیمه برخه یې ځان ته اخلي یا هیڅ نه ویشي داسې هیڅ دلیل هم وجود نه لري نو وړاندې داسې ویل شوي وو چې دغه مرستې چې راځي اسلامي امارت یې په خلکو باندې نه ویشي او که څه هم خپله دغه سازمانونو ویلي وو چې دا مرستې په مستقیمه توګه باندې دوی پخپله یې ویشي یعنې اسلامي امارت یې په لاس کې نه ورکوي خو بله ادعا دا وه چې اسلامي امارت دغه مرستې اخلي دغه پیسې اخلي او خپلې حکومتي چارې په دغه پیسو باندې مخته وړي او د ملت په ستوني باندې پښه ږدي ستاسو په اند باندې دغه ادعا څومره بې ځایه کېدلی شي یا د دوی دغه نظر بیا هم ستاسو ارزونه څه ده دوی وایي چې حکومتي چارې په دغه پیسو باندې مخته وړي او خلکو ته یې نه ورکوي مننه کوم اغلې صافۍ موږ سیاسیونه هم کله کله د دوی پیسو په هکله یادونه کوو خو بیا یادونه کوم چې دا خصوصي بانک ته ځي او دا په خلکو ویشل کېږي دا د اسلامي امارت حق ده چې کنټرول ورباندې ولري ځکه که چیرې دغه مرستې حکومت ته ورکړل شي ډېره برخه به یې افغانانو ته وویشل شي خو ګورئ 40% یې هم زموږ په خلکو نه ویشل کېږي ټول یې د دوی په دفترونو په ماشینو په عیشونوش شاید اختلاس هم پکې وشي دا بهرنۍ پروژې دا کار په جمهوریت کې هم کړی ده سیګار که چیرې واقعا د افغانانو غمجن اداره د افغانانو په غم کې ډېره شریکې د دې شلو کلو فساد اختلاس ظلم چې شوی په دوی دې له سره کتنه وکړي او هغه پیسې چې د دوی ګوډاګیانو هغه افغانان چې دوی مقرر کړي وو اوس په بهرنیو هیوادو کې عیش نوش په ورباندې کوي او په بانکونه د ډېرو هیوادو بانکونه ترې ډک دي هغه دې بېرته افغانستان ته راوګرځوي دغه رقم خبرونه خبرول یا دا گزارش ورکول زما پان د ثبوت نه پرته هیڅ ځای به ونه نیسي او یوازې کېدی شي چې دوی د خپل منځي ستونزو د حل لپاره یا د جوی بایډن باندې چې بیا وایمه ډېرې نیوکې دي په هغه باندې ځینې شواهد ټول کړي بله اندر صاحب سیګار یادونه کړې ده چې په دغه برخه کې دوی مستند راپور لري یعنی دوی وایي چې موږ شواهد لرو سره له دې چې دغه مرستې په مستقیمه توګه باندې اسلامي امارت ته په واک کې په لاس کې نه دي ورکول شوي دوی وایي چې موږ مستند راپور لرو په دغه برخه کې فکر کوئ چې د شواهدو د نشتون یا په ټوله کې د حقیقت د نشتون په صورت کې دغه راپور چې دوی یادونه کوي چې دوی چمتو کړی دی د اسلامي امارت د لاس لرنې په تړاو باندې چې په مرستو کې دوی لاس لري څومره غیر باوري کېدلی شي څومره د نه باور وړ کېدلی شي سیګار یو د سارې اداره ده هغه مرجع هغه ټولنه چې دا پیسې راوړي مرستې کوي هغوی دې خپل شواهد وړاندې کړي د سیګار د ادارې راپورونه زموږ د افغانانو لپاره ډېر بې ثبوته دي پخوا یې هم ډېر زه درنه قیس ورکړي زه د طالبانو طرفداري نه کوم خو حقیقت باید بیان شي چې دا سیګار ولې دومره وروسته د طالبان له حاکمیت نه راپورونه خپروي دا د جمهوریت چې بیا یادونه کومه چې ډېر په زغرده ډول هلته اختلاس شوی فساد شوی ده هغه خلک هم ورته معلوم دي او د دوی بهرني خلک هم ورته معلوم دي چې شاید ډېرو یې اوس په خپله امریکا او په نورو هیوادو کې ډېر قسمونه اخیستي دي نه یوازې افغانانو بلکې خارجیان هم دلته ماړه شو د دې څارنه دې وکړي او د افغانستان لپاره باید د نورو مرستو غږ وکړي د افغانستان پانګه چې امریکا په ډېر ظالمانه توګه سره زموږ نه کنګل کړې ده د هغې لپاره دې کار وکړي که دوی د بشر د حقوقو نارې وي د افغانستان سره سیاسي تعامل ته نږدې شي د طالبانو سره دې وغږېږي چې د نجونو ښوونځي خلاص شي سیاسي جوړجاړی دې وکړي دغه رقم چې ځینې بخورنمیر مرستې راځي او دغه ادارې غواړي چې هغه هم په افغانانو ودروي معنا دا چې دا ظالمان دي نه زموږ په غم کې شریک دي بله
دا غمراستي څخه چې اوس یادونه کیږي چې او د اسلامي مراد د لاس په تړاو باندې ورڅخه یادونه کی فکر کوي په انده اندازه باندې مرستي افغانستان ته رسیدلې د نړیوالو لوري کرا رسیدلې وي آیا اغیز یې دل کیږي ساس پاند باندې کچېره په لومړي سره کې دوی یو داسې ځانګړی ریاست یا ځانګړی برخه یا اتحادیه ورته جوړ کړی وای اوس به دغه ستونزې نه وي اوس هم وختي ده د دې لپاره چې دا مرستې شفافې توضیح سي او په طالبانو باندې هم نیوکې ونیسي همداسې خلکو ته هم ښې ورسېږي اړمنو خلکو ته ورسېږي نه دا چې اختلاس پکې رامنځته شي یا هغه خلکو ته ورسېږي چې هغوی ضرورت نه لري نو باید یو شعبه ورته جوړې سي دا به ډېرې ښه خبرې چې هر څه هم طالبان وګوري د طالبانو استازی هم پکې یعنی د اسلامي امارت او د نړیوالې ټولنې پکې چې دغه راز نیوکې بیا ونیسي بله که اوسنی حکومت په دغه مرستو کې لاس نه لري لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړله چې هیڅ امکان نه لري چې اسلامي امارات دې په ټوله کې د نړیوالو له لورې په کېدونکو مرستو کې دوی لاس ولري او ځان لپاره دې واخلي د دغه تور د لرې کولو لپاره دوی اوس څه کولی شي ځکه دغه په نړیواله کچه باندې دوی تور پورې کړی دی دوی یادونه کړې ده چې موږ په دغه برخه کې مستند راپور لرو موږ شواهد له ځانه سره لرو اوسنی حکومت باید څه وکړي تر څو دغه تور له ځانه څخه لرې کړي مننه کوم ډېر ښه پوښتنه ده په امریکا کې اول باید دا ووایم چې نه یوازې د پیسو په هکله بې ثبوته ګزارشونه ورکړي سګار بلکې د امریکا کانګرس هم لاس په کار شوی ده پخواني هغه تښتېدلي چې په تیارو کې راځوړند وتښتېده او افغانان یې یوازې پرېښودل او د دوی د نه ښه سیاست نه ښه پوځي ادارې څخه د افغانستان وضعیت اوس په دغه راز ده چې د نړۍ لخوا نه پېژندل کېږي اغه زابطان ورته وایو که په خوانی افسران ورته وایو اغه هم کانګرس ته غوښتي دي غواړي چې په افغانستان کې بیا د جګړې نارې پورته کی نو ډېرې ستونزې دي یوازې د سیګار راپور نه ده هیله منو چې نړیواله ټولنه په دې پوهشي چې افغانان مرستې ته اړتیا لري او دا مرستې باید په دغه بهانو چې آیا دا غصب شوي دي یا د طالبانو په مراقبت کې دي یا هغوی تقسیموي هېڅکله داسې نه ده حکومت باید کنټرول لري او د دې لپاره باید اسلامي امارت مخکې له دې چې ګوري موږ تل ویلي دي ورځ تر بلې وخت تېرېږي باید د نړیوالې ټولنې سره سیاسي تعامل وکړي په ملګرو ملتونو کې موږ استازی ولرو دلته یې حکومت چې اساسي قانون لري بهرنی سیاست هم او داخلي سیاست هم د اساسي قانون په مټ ولاړ وي د نجونو ښوونځي باید خوشي کړي چې موږ د نړیوالو سره مخامخ وغږیږو دغه نړیوال دي دغه زبرځواکونه چې زموږ هېواد یې وران کړی زموږ خلک یې وژلي دي موږ که څه هم یو ډېر غني هېواد لرو خو د اوس لپاره چې 15 کاله د جګړه سوې ده د ټولو د سیمې او د نړۍ د هېوادو مرسته موږ اړتیا لرو دا زموږ حق دی ورباندې خو د دې حق د اخیستلو لپاره باید موږ ښه متوازن سیاست وکړو اسلامي امارت باید ډېره توجه د ښه سیاست کولو او د سیاسي تعامل په اړه باندې باید پرمختګونه ولرو تر څو موږ د دغسې ادارو چې هغه نه بین المللي دي هغه د ځانګړې استخباراتو لخوا اداره کېږي کله چې دوی خپله اړتیا ویني بیا یو غږ جکي او راپور خپور کړي او ما لکه چې مخکې ویلې دوی ولې د افغانستان پیسې د کنګل غږ نه جګوي چې د افغانستان پیسې باید د کنګل خلاص شي او په افغانستان سره باید نورې مرستې وشي ولې د خپل حکومت هغه ظلمونه چې په 40 کاله یې دلته کړي دي د افغانانو لپاره غرامت نه غواړي دا باید بې طرفه اداره وي خو معلومیږي چې دا سرګرې ادارې د خپلو استخباراتو په ډول نسا کوي بله اندر صاحب آیا پلان شوی مسالې ګڼلی شو پلان شوی موضوع ګڼلی شو ځکه دلته ډیر کله د امریکا د سلویخت میلیونی ډالرو د کچوړې په حق لباندې پښتنه راپورته کیږي او هر اونۍ به د غمراستې کیدلی سره لدی چې هغه یو بانک ته تسلیمېدل او بیا د هغې ځینه ډیرې برخه چې به هغه د خپل د ملګرو ملتونو بیلابیل ادارې چې په افغانستان کې کار کوي د دوی کارمندانو ته ورکول کیدلې ستاسو پاند باندې لپایله پلان شوی مسله کیدلی شي ځکه دا خو د وړاندې دغه مرستې چې افغانستان ته راځي د اسلامي امارت په واک کې له وړاندې نه ورکول کیږي بلکې خپله دغه سازمانونه یې په خپل لاس باندې ویشي په لوی لاس باندې دوی له وړاندې دغه پلان نیولی و چې ګواکې وروسته بیا اسلامي امارت پسې پروپاګاند وکړي اغلی صاحبۍ دا امپریستي او سرمایه‌داري هېوادونه
هغه یو پل چې یو افغاني سل پل ده، یو پل هم چاته وړیا په وړیا توګه نه ورکوي. په افغانستان کې که چیرې یوه روپۍ در سره کمه وي په یو اټۍ کې سودا اخلي، دوکاندار درته وایي چې مهرباني خیر بله ورځ به راوړي، خو دلته چې یو پل دې کم یا هم ټوله سودا دې ګرځي. دا خلک دومره سخت دي، دوی موږ ته دا پیسې په وړیا توګه نه راکوي. زموږ حق ده ورباندې، زموږ هېواد یې وران کړی ده. دوی سره په دوحه کې داسې تړون شوی ده او امریکا خپلو خلکو ته هم کوي چې موږ که په افغانستان کې خلک وژل وران هم که او جمهوریت هم خپل ړنګ که، نو دغسې مرستې هم کوو. دوی په دې مرستو کې هم ځینې خپل هغه ځانګړي پلانونه یا ستراتیژیکي اهداف لري او موږ په زور نه دي تروښتي، خو دا چې دوی راوړي باید د شفافیت لپاره لارې وساري. د نیوکو د بدنامولو لپاره باید د دې کڅوړو لپاره کار وانخلي، د دې کڅوړو په رالیږلو سره. بله، نورو مرستو ته که موږ اشاره وکړو، اوس په افغانستان کې خو بشري وضعیت په تړاو باندې ویل کېږي، اقتصادي وضعیت د زوړ په حالت په تړاو باندې ویل کېږي، ځکه دوه کاله کېږي چې دغه حکومت راغلی دی. نور بنسټونه که په افغانستان کې مرسته کوي یا مرسته کړې ده، د دې امکان څومره لیدل کېږي چې نور بنسټونه به هم یوه ورځ راجګېږي او دوی به راپورته کېږي او دغسې نیوکې به کوي چې ګواکې موږ مرستې کړې دي، په افغانستان کې ځای نه دی نیولی. د مخکې له دې چې دغه نیوکې وشي، تدابیر باید څه وسي؟ مننه کومه، بیا یادونه کومه چې طالبان ډېرې ستونزې لري، خو د غلا د اختلاس د فساد تورونه نشته پکې. ځینې واړه رشوتونه چې دي هغه هم پخواني د جمهوریت د وخت یا په دوی کې د طالب په نامه خلک راغلي دي. زه باور لرم چې یوازې له دغسې قوي استخباراتو لکه د امریکا چې لري او د سار ادارې ورته جوړ کړي افغانستان ته، دغسې نیوکې به وکړي. نور ټول ویني چې دوی خپله مصرف کوي او ډېره برخه یې د دوی په عیش نه وژي، لکه مخکې مې چې ویلې ډېره کمه برخه افغانانو کې. همدا اوس پاکستان په ظالمانه توګه زموږ افغان وروڼه په زور په جبر راشړي. نړۍ ټول ویني، باید ملګرو ملتونو سازمان نړیوالې مرستندوی ټولنې باید راودانګي. په زرهاو تنه انسانان هلته بې کوره دي، هغوی ته باید مرستې وکړي. دا هغه مرستې دي چې زه باور لرم چې یو افغان یو مسلمان به هیڅکله د دې مرستو نه د ځان لپاره به ګټه تر وانخلي. یوازې شفافیت لپاره ښه کمیسیونونه ښه اداره ورته پکار ده چې د راتلونکي لپاره، لکه تاسو چې ویلې، بیا نیوکې پیدا نه شي او بې ځایه بې ثبوته تهمتونه یا تورونه ونه لګول شي. ډېره زیاته مننه اندار صاحب، کور مو ودان چې بحث کې مو ګډون وکړ. مننه کوم له تاسو نه ماغلی یاسمین صاحب. د سیاسي او پوځي چارو شننکې هغلی احمد خان اندړ و چې بحث کې راسره و. اوس هم د خبرونو دوام. د بلخ ولایت په کلدار ولسوالۍ اوسیدونکي د آمو سیند څنډو تخریبات او روغتیایي مرکزونو ته د پاملرنې غوښتنه کوي. دوی وایي د آمو سیند څنډو تخریبات د ولسوالۍ په کچه د معیاري روغتون نشتوالی او د لویو لارو خرابوالی یې اساسي ستونزې دي. ځایي مسؤلین وایي په وار وار یې دغه مشکلات له چارواکو سره شریک کړي، خو لا هم ورته پاملرنه نه ده شوې. د بلخ ولایت کلدار ولسوالۍ هغه سرحدي ولسوالۍ ده چې د دې ولایت د شورتیپی ولسوالۍ په څیر د آمو سیند پر غاړه پرته ده. وروستیو کلونو کې د دې سیند مستو څپو لسګونه جریبه کرنیزه ځمکه او کورونه وړي او تخریب کړي دي. خیلی خرابې کده، اما خرابې خرابی کده، مردم خیلی ضعیف شده به خاطر اما زراعت زمین های زراعتی خیلی آباتی ها را کنده خراب کده. 150% اما زراعت های آباتی را خراب کده. دلوی لارو خرابوالی، پاک و بوتن لاسرسای او همداراز ده ولسوالی پا کچه ده مجهز روغتون نشتون ده دی ولسوالی ده اوسیدون کنور ستونزی دی چی پا اره ده حل غختنه کیگی. بازی مریضایی که چیز می آین اپندکس می گه، اینیم اپندکس ها باید اینیم اجرا شوه. مردم دایره خود یا مزار تکلیف نکشه. اینه میره خواهش میکنیم که باز در ولسوالی کلدار باز در شفاخانه یارز چه شواره کلینیک ضعیف است، کلینیک نداریم، مشکلات اینم سرک بسون و سرک اونار خراب است، که مویتر رفتان هم میداند همه جا خواه اینم جا زودتر اینم سرک ما جور شوه، شفاخانه ما کمی مشکلات جور شوه. اینم اینا په همدې حال کې د یادې ولسوالۍ سیمه ییز چارواکي هم شته ستونزې مني او وایي
د حل په مخه یاد ستونزې له اړوندو ادارو سره شریکې کړي او ژر به ورته رسیدنه وشي. هیئتها آمدند، ما برایشان پیشنهاد را کردیم، گفتیم هم که همینجا یک اندازه مشکلات ها هست، اونا لیستایشان را گرفتن و ترتیبایشان را گرفته رفتن، احتمال داره که همین شاید انشاءالله عملی شوه. د یادونی وړ ده چې د بلخ کلدار ولسوالۍ د شاوخوا 50,000 نفوسو په لرلو سره له تاجکستان هیواد سره پر مرزي کرښه موقعیت کې واقع ده او میشت وګړي په کرنې او مالدارۍ بوخت دي. روحالله روحاني، شمشاد نیوز، بلخ کلدار ولسوالۍ. د کندهار ښاروالۍ مسؤلین په ښار کې د ټولو وسلیدونکو سړکونو د خلاصولو او نښلولو خبر ورکوي. مسؤلینو په خبره د سړکونو نښلول به د ښاریانو د هوساینې تر څنګ د ګڼې ګوڼې مخنیوی هم وکړي. له دې سره تازه په کندهار ښار کې د یو سړک د جوړولو کار پیل شو چې له امله به یې دوه مهم سړکونه هم سره ونښلول شي. دغه سړک د کندهار ښار په څلورمه ناحیه کې د دارالمعلمین او بایپاس دوه مهم سړکونه سره نښلوي چې په جوړېدو سره به یې په دې ګڼ مېشته سیمه کې ترافیکي بیروبار کم سي. د کندهار ښاروالۍ مسؤلین وایي دغه سړک څه باندې 800 متره اوږدوالی لري او د ښاروالۍ له پرمختیایي بودیجې څخه د 22 میلیونه افغانیو په لګښت به په 200 ورځو کې بشپړ سي. موږ خوښتنه کوو چې د ښاریانو دپاره اوسایي راولو، نو یو دغه سړک دی چې شش کال مو استملاک هم پکښې وکړي او جوړېږي هم. د خیره یو د جبله د کارچې سړک دی چې هغه هم د یخ کاریزو سره وصلېږي، هغه به په نږدې ورځو کې افتتاح کړو. دا مهال کندهار ښاروالۍ د روان کال لپاره له خپلې مالي بودیجې څخه د 125 میلیونه افغانۍ په لګښت لسګونه پروژې بشپړې کړي او ځینې یې روانې دي چې د روان کال تر پایه به د 295 میلیونه افغانۍ په لګښت پاتې نورې هم پیل سي. مسؤلین وایي په دغه پروژو کې لومړیتوب د ښار وسلیدونکو سړکونو خلاصول او جوړول دي. د ترانسپورت د کمښت، یعنی د راش د کمښت لپاره او د اقتصاد د بهبود لپاره دغه پروژه موږ د دارالمعلمین سړک دغه سره د بایفاس سړک سره وصلوو په خپل عرض باندې او په خپل مکتب باندې. نو په دغه شکل باندې د مصرف پر اساس باندې موږ په ښار کښې نور پروژې هم لرو چې ما یې مخکې یادونه وکړله چې هغه هم د ښار د وسط په خاطر باندې دي چې دغه دوه بودو ته چې د اقتصاد د بهبود او همداشان د ترانسپورت د کمبود په خاطر باندې. خلک هم د ښاروالۍ د دې اقدام هرکلی کوي او وایي چې د دغه سړک په جوړېدو سره به د دوی ډېرې ستونزې هوارې سي او هم به ترافیکي ګڼه ګوڼه کمه سي. په دا ژمي کې موږ د دوړو د خاورو د اوبو د بارانو څخه ډېر په عذاب وو. نو دا 15 کاله کې چې موږ دا غوښتنې درلودلې په جمهوریت کې سرته ونه رسېدلې، نو دا مهارت یې کور ودان چې زموږ سره دغه برچمه دا ژمنه وکړه دا سړک چارې راته مختل ته بوتلې. زه دغه وی چې یو خو به په دا سړک باندې موټرانو رخشې خرابېدلې، بل د مسلمانانو سره پازه، بل د کورواله عجزې سم سران خراب، مریض به نسو سمبېولی، مریض مو د اسپتال نسو رسولی. اوس الحمدلله شکر چې دا کشف شوی دی، موږ ډېر خوشحاله یو، ستونزې مو انشاءالله ورکي. د چرۍ اوبه د کور اوبه پراوتلې، چرۍ مېوې کچاوې مقصد خلکو زنانو سپینږرو تکلیف ورکوي. د ژمي موسم پر رسېدو سره کندهار ښاریان غوښتنه کوي چې په ښار کې دي روانې پروژې باید ژر تر ژره بشپړې سي تر څو د بارانونو او سیلابونو پر مهال دوی له ستونزو سره مخ نه سي. خوست کې پر روغتیایي کارکوونکو د خوارځواکۍ د مخنیوي په موخه کیټونه وویشل شول. دا کیټونه پر سلګونه روغتیایي کارکوونکو د عامې روغتیا ریاست په همکارۍ د یونیسف له لورې ویشل کیږي. مسؤلین وایي هڅه کوي روغتیایي کارکوونکو په واسطه د هغو ناروغیو مخنیوی وکړي چې خوارځواکۍ او مړینې سبب ګرځي. په خوست کې د عامې روغتیا ریاست په چوکاټ کې د یونیسف مؤسسې لخوا په 645 نارینه او ښځینه کارکوونکو باندې د هغه امراضو د مخنیوي په موخه چې د خوارځواکۍ او مړینې سبب ګرځي اړین لوازم وویشل شول. یاد پروګرام چې د دغه ولایت په 12 ولسوالیو او 3 اداري واحدونو کې پلي کیږي. مسؤلان وایي هڅه کوي تر څو په دې برخه کې شته اندېښنې پای ته ورسوي. ټولنه کې آګاهي پیدا کیږي چې هغه خلک یوسې تغذیې ماشوم سره کمته وپېژني. دویمه دا ده چې خلک په سلوک کې تغییر راولي. دریمه دا ده چې د خلک د ټولنې او د کلینیک په منځ کې ارتباطات قوي کړي. او بل هدف هم دا دی چې په وخت ماشوم یا مریض د سوې تغذیې باید په ټولنه کې پیدا کړي او هغه تداوي کړی شي.
هم مهاله د ټولنې یاد روغتیاي کارکونکو ل اړوند ادارې غواړي چې په دې برخه کې د پوره طبي لوازم مرسته ورسره وکړي. د دوی په خبره په لرو پرتو سیمو کې د خورځواکۍ کچه ډیره لوړه ده او دوی به په دې برخه کې د ځانګړې روزنې او اړینو وسایلو په واسطه وکولی شي څو له خلکو سره لازمه همکاري وکړي. مهم ده ځکه که دغه کور مونږ ونه کړو ټولنې ته خدمت مونږ ونه کړو بل څوک داسې نشي کړلی. هغه کور چې مونږ یې په کور کې میاندو ته ورکولی شو هغه رول یې مونږ سره بل څوک نشي لوبولی. نو د هغې په خاطر نه چې مونږ دا رول ولوبوو په کور کې میاندې تشویق کړو ماشومان تشویق کړو تر څو سوی تغذیې کچه چې ده کمه یې کړو. زموږ کوشش دغه دی چې موږ خپل کلي ته خپل خلکو ته خپل ولس ته خدمت وکړو په پوره ایماندارۍ او صداقت سره خو چې موږ سره د ویلو ده چې په افغانستان کې د بیوزلۍ کچې له زیاتېدو سره هم مهاله په خورځواکۍ د اخته ماشومانو شمیر هم زیات شوی چې څه موده وړاندې د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ ادارې یا یونیسف هم په افغانستان کې په خورځواکۍ د اخته ماشومانو د درملنې لپاره د بودیجې د نشتون په تړاو اندېښنه ښودلې وه. د ملګرو ملتونو ځانګړی همغږي کوونکی سبا د افغانستان په تړاو خپل راپور امنیت شورا ته وړاندې کوي. افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی همغږي کوونکی فریدون سنرالی اوغلو سبا د جمعې په ورځ د افغانستان په اړه د خپلې ارزونې راپور د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته وړاندې کوي. سنرالی اوغلو په خپله ارزونه کې له اسلامي امارت غوښتي چې د نجونو او ښځو د تعلیم او کار حقونه ورکړي. په دې ارزونه کې راغلي چې په هرو نړیوالو نظامونو او ادارو کې په رسمي توګه افغانستان یا ورګړېدل د افغان ښځو برخې اخیستنې او رهبریت ته اړتیا لري. ملګرو ملتونو دغه ترکی ډیپلوماټ ته په تیره میاشت کې دنده سپارلې وه چې افغانستان په اړه خپله ارزونه وکړي او خپل راپور د نومبر تر 18 نیټې پورې چمتو کړي. ملګرو ملتونو وایي پاکستان هغه افغانان هم په زور وباسي چې قانوني اسناد ولري. ملګرو ملتونو د بشري حقونو د دفتر مشر ویلي داسې شکایتونه یې ترلاسه کړي چې پاکستان هغه افغانان هم په زور له دغه هېواده وباسي چې د پناه اخیستونکو د نوملیکنې د ثبوت او د افغاني تابعیت کارتونه لري. ولکر ټریک ویلي چې دغه کارتونه د پاکستان د حکومت لخوا د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمیشنرۍ په ملاتړ افغان کډوالو ته ورکړ شوي او د دې ښکارندوینه کوي چې په رسمیت پیژندل شوي کډوال دي. ملتونه وایي دغه معلومات یې له هغو کډوالو ترلاسه کړي چې افغانستان ته را اړول شوي او هغوی دغه راز ادعا کړې چې پاکستاني چارواکو ورسره بد چلند کړی دی. بشر حقونو دفتر اعلامیه کې د افغان کډوالو له قوله ویل شوي چې پاکستاني پولیس د شپې لخوا د هغوی په کورونو چاپې وهي او پیسې زر څاروي او نور مالونه یې ترې وړي دي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان د بشري حقونو کمیسون د بخښنې نړیوال سازمان ملګرو ملتونو او د بشر حقونو څار سازمان له پاکستانه افغان کډوالو ایستل غندلی او د پاکستان له سرپرست حکومت یې غوښتي چې پر دې پرېکړه له سره غور وکړي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي روزا او تنبایوا او د دې مرستیال تورخم کې له راستنو شوو کډوالو سره کتلي دي. یونما پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې روزا او تنبایوا او دانیل اینډرس تر ورځ تورخم ته تللي او هلته یې له راستنېدونکو افغانانو سره کتلي دي. یونما وایي راستنېدونکي کډوال د سرپناه او روغتیا په برخه کې بیړنیو مرستو ته ضرورت لري او ملګري ملتونه له خپلو همکارانو سره په ګډه خپلې ټولې هڅې کوي چې له افغانانو سره مرستې وکړي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې اوچا ویلي وو چې له پاکستانه په ساری ډول د کډوالو راستنېدل پر افغانستان چې له پخوا راهیسې د سرپناه او ورځنیو خدمتونو په ګډون د سرچینو او امکاناتو له کمښت سره مخ دی فشارونه لا پسې زیات شوي دي. خو تازه راستنو شوو افغان کډوالو ته په سپین بولدک او تورخم کې لنډمهاله کمپونه جوړ شوي چې ټولې لومړنۍ اسانتیاوې ورته برابرې شوي دي. د کډوالو ستونزو ته د رسیدو کمیسون غواړي اړونده کمیټو سره ګډه ناسته وکړي. له ارګه په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د ریاست الوزراء ادارې مرستیال عبدالسلام حنفي په مشرۍ د کډوالو ستونزو ته د رسیدو عالي کمیسون غونډه د یاد کمیسون د غړو او د ټاکل شوو کمیټو د مسؤلینو په شتون کې ترسره شوه. په دې ناسته کې لومړی د کډوالو ستونزو ته د رسیدو عالي کمیسون د ټاکل شوو 12 کمیټو کړنې فعالیتونه او لاسته راوړنې وارزول شوې. په ناسته کې د غرض د راستنو شوو کډوالو د لیږد او ځای پر ځای کېدلو د څرنګوالي لازمو اسانتیاو هغوی ته د ښوونې او روزنې زمینې او همدارنګه له بېلابېلو هېوادونو څخه راستنو شوو کډوالو ته د ښو خدماتو برابرولو په اړه خبرې شوې دي. په دې ناسته کې د یادو مواردو په تړاو د ارزونې تر څنګ لازم تصمیمونه هم نیول شوي دي.
پخوانی ولسمشر حامد کرزی په افغانستان کې د روسیې له سفیر سره په کتنه کې یو ځل بیا د نجونو پر زده کړو ټینګار کړی دی. حامد کرزی له دفتره په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې پخوانی ولسمشر د روسیې فدراسیون له سفیر دیمتر ژیرنوف سره په کتنه کې په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. خبر پاڼه وایي په دې کتنه کې د افغانستان او سیمې پر روانو حالاتو خبرې شوې او په هیواد کې د دایمي سولې او ثبات د ټینګښت لپاره ملي تفاهم اړین ګڼل شوی دی. په ناسته کې د غراس پخوانی ولسمشر د دې ترڅنګ چې افغانستان ته د روسیې فدراسیون د تحصیلي برسونو له ورکړې مننه کړې ده، د نجونو د ښوونځي او پوهنتونونو بیرته پرانیستل یې د هیواد د روښانه راتلونکي او پرمختګ لپاره حیاتي بللې ده. خوړو نړیوال پروګرام وایي وچکالۍ د میلیونونه افغان بزګرانو لپاره یو ناورین رامنځته کړی دی. ډبلیو ایف پی پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې په افغانستان کې وچکالۍ د هغو میلیونونه بزګرانو لپاره چې د عاید بله سرچینه نه لري یو ناورین رامنځته کړی دی. یاد سازمان وایي د ناصر په نوم بادغیس ولایت یو بزګر ویډیو هم خپره کړې ده چې نوموړی پکې په سیمه کې د وچکالۍ ناوړه اغېزو په تړاو خبرې کوي. خوړو نړیوال پروګرام ویلي چې بادغیس د افغانستان یو له هغو ولایتونو دی چې تر ټولو زیات وچکالۍ ځپلې ده. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې د پاملرنې نړیوالې موسسې د یوې سروې له مخې ویلي وو چې د افغانستان د 80% وګړو میاشتنی عاید کم شوی چې یو شمېر لامل یې هم په دې هېواد کې پرله پسې وچکالي ګڼي. د قوشتېپې کانال د امنیت ساتنې لپاره ځانګړې قطعه جوړه شوه. د عامه ساتنې ملي تصدۍ له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دغه تصدۍ معینیت هیواد کې د نورو بندونو، ملي پروژو، ښوونیز بنسټونو، بانکونو او تجارتي مرکزونو د ساتنې په څېر قوشتېپې کانال د ساتنې مسؤلیت هم د عامه ساتنې ملي تصدۍ معینیت ته سپارل شوی دی. په خبر پاڼه کې دغه راز ویل شوي چې د عامه ساتنې ملي تصدۍ د قوشتېپې کانال د ساتنې لپاره خپله نوې قطعه جوړه او په ټولو اړینو نظامی تجهیزات او وسایلو یې سنبال او مجهز کړی ده. همه ساتنې ملي تصدۍ معینیت ساتونکو ژمنه کړې چې د یادې ملي پروژې د امنیت چارې به د خپل سر او مال په بدل کې ترسره کوي. متحده عربی اماراتو په هرات ولایت کې روغتون جوړوي. د هرات ولایت مقام له لوري په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې متحده عربی امارات په پام کې لري چې په هرات کې یو کادری روغتون، یو جومات او یو انسټیټیوټ جوړ کړي. د متحده عربی اماراتو ټیم مشر ډاکټر سلطان چې له زلزله ځپلو سره د مرستې په موخه هرات کې دی، د دغه ولایت له والي نور احمد اسلام جار سره په لیدنه کې د یادو چارو په تړاو خبرې کړي او دغه راز یې د زلزله ځپلو لپاره د کورونو په جوړولو کې د همکارۍ ژمنه کړې ده. والی د عربي متحده اماراتو د ټیم همکاریو د قدردانۍ تر څنګ ډاډ ورکړ چې د هرات سیمه ییزه اداره له دوی سره هر راز همکاری ته چمتو ده. یادونې وړ ده چې له دې وړاندې هم یادې ډلې په هرات کې په 8 ساعتونو کې یو روغتون جوړ کړی و. ننګرهار کانال شرکت څخه به سږ کال 75,000 ټنه د غنمو حاصلات اصلاح شوي تخم ترلاسه شي. د ننګرهار کانال شرکت رئیس غلام رحمان کظیم ویلي چې په دریم فارم کې هم پر 1,550 جریبه ځمکه د غنمو اصلاح شوی تخم کرل پیل کړی دی. کظیم په وینا اوسمهال د کانال شرکت پر 1,500 جریبه ځمکه د غنمو اصلاح شوي تخمونه د کار پروسه پیل شوې ده چې څه د پاسه 2,000 جریبه ځمکه د کانال شرکت او پاتې نوره د خصوصي سکتور پرمټ کرل کیږي. نوموړي په وینا سره کال به د اټکل له مخې څه د پاسه 2,000 ټنه د غنمو اصلاح شوی تخم ترلاسه کړي. په هلمند کې د 120,000 ډالرو په لګښت 4 روغتیایي مرکزونو ته ودانۍ جوړې شوې. د هلمند ولایت مقام وایي په نادلي، دیشو، نوزاد او ناوي ولسوالیو کې 120,000 ډالرو په لګښت 4 روغتیایي مرکزونو ته ودانۍ جوړې شوې. په دې تړاو جوړو شو مراسمو کې د عامې روغتیا وزارت مالی او ادارې معین محمد اسحاق صاحبزاده ویلي چې روغتیا وزارت د هلمند ټولو اوسیدونکو ته ځانګړې پاملرنه کوي تر څو چې وګړو ته یې پر وخت روغتیایي خدمتونه وړاندې شي. یاد ولایت د عامې روغتیا رئیس سید احمد سعید ویلي هڅه کوي چې ټولو لرې پرتو سیمو ته روغتیایي خدمات وغځوي تر څو د خلکو روغتیایي ستونزې حل شي. د یاد ودانیو د جوړېدلو لګښت د افغان روغتیایي او پرمختیایي موسسې له لورې ورکول کیږي چې په جوړېدو سره به یې د یادې ولسوالۍ اوسیدونکو روغتیایي ستونزې حل شي. بهرنی خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي.
د ملګرو ملتونو امنیت شورا په غزه کې د بشري وقفې غوښتنه کړې. د شورا تیره ورځ په یو پرېکړه لیک کې په غزه کې د څو ورځنۍ داسې وقفې غوښتنه کړې چې ورسره د سیمې ته د بشري مرستو د لیږدولو زمینه برابره شي. یاد پرېکړه لیک ته د دې سازمان 12 غړو مثبتې رایه ورکړې، خو امریکا، برېټانیا او روسیې د امنیت شورا دغه پرېکړه ته د رایه ورکولو ډاډه کړې. له دې سره ویل کېږي اسرایلي ځواکونو تیره ورځ د غزې تر ټولو لوی روغتونه شفا ته ننوتي او هلته یې عملیات پیل کړي. په دې روغتون کې په غزه کې د جګړې د زیاتې برخې ټپیانو درملنه کېږي چې د اسرایلي ځواکونو له ننوتو وروسته ښایي دغه پروسه له جدي خنډ سره مخ شي. دا په داسې حال کې ده چې په غزه کې د اسرایلي ځواکونو په بریدونو کې د ملکي فلسطینیانو د وژل شوو شمېر 1300 کسانو ته رسېدلی. د اټومي انرژۍ نړیواله اداره وایي ایران د دریو اټوم بمونو په اندازه یورانیم غني کړي. د رویټرز خبري اژانس د راپور له مخې دغه اداره وایي ایران د دریو اټومي بمونو د جوړولو لپاره په کافي اندازه 80% خالص غني شوي یورانیم لري. دغه ادارې ویلي ایران 1.3 کیلوګرامه غني شوي یورانیم لري چې دغه اندازه یورانیم د دریو اټومي بمونو لپاره کافي دي. په دې راپور کې دغه راز ویل شوي چې د ایران د غني شوي یورانیم اندازه تر هغه 2% زیاته ده چې د 2015 کال په تړون کې پرې موافقه شوې وه. دا تړون د ایران او نړۍ د هیوادونو ترمنځ لاسلیک شوی و چې له مخې ایران منلې وه چې د خپلو غني شوي یورانیمو اندازه به څه کم 40% ته محدودوي او په بدل کې به پرې لګول شوي اقتصادي بندیزونه لرې کېږي. دا په داسې حال کې ده چې ایران وایي د یورانیم غني کېدل یې سوله ییزې موخې لري، خو د نړۍ ګڼ شمېر هیوادونو اټومي وسلې ته د ایران رسېدل د سیمې او نړۍ د امنیت لپاره ستر ګواښ ګڼي. د امریکا او چین ولسمشرانو له اوږدې مودې وروسته له یو بل سره لیدلي. جو بایډن او شي جنګ پنګ د آسیایي اقتصادي همکاریو غونډه کې چې د امریکا په کالیفورنیا کې ترسره شوې په دواړه خیزو مسایلو خبرې کړي. ویل کېږي د امریکا ولسمشر جو بایډن د تایوان د کشالې پر سر له خپل چینی سیار سره خبرې کړي او د دې ټاپو شاوخوا سیمو ته د چین د پوځي مرکزونو د جوړولو څخه خپل اندېښنه ښودلې. له دې ناستې وروسته جو بایډن رسنیو سره په خپلو خبرو کې د چین ولسمشر دیکتاتور بللی، خو په خپلو 4 ساعته خبرو کې د دواړخیزو سیاسي او پوځي اړیکو په رغونه کې له چینی سیار سره خبرې ګټورې بللې. بل پلو د چین ولسمشر شي جنګ پنګ له امریکا سره روانه سیالي د دواړو هیوادونو په زیان بللې او له امریکا سره د خپل هیواد د ستراتیژیکو اړیکو پر پیاوړتیا ټینګار کړی. دا په داسې حال کې ده چې امریکا له چین سره د تایوان د مسلې د برخلیک، اقتصادي ننګونو او په چین کې د امریکایي وګړو د خوشې کولو په اړه کومې ښکاره هوکړې ته نه دي رسېدلې. خبرنامه همدومره، ولملتیا مننه تر بیا خیچر.